السلام علیکم، سبسکرائب کیجئے ہمارے یوٹیوب چینل کو اور بیل کے آئیکن کو دبائیں ہمارے لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد۔ اللہ سبحانہ وتعالی بتوفیق سلام انگا سورة النساء کی لگاو او یدوی ادری مسلی پاتی شیوی، او اللہ سبحانہ وتعالی پنیمتونو کی یولوی نیمت دادے چیزا منگ تڑونی دا قرآن سر پیدا کرے او پدی مبارک میاشک دیر کسان آغا منگا اینو چی پلارو کسو کی گرزی ایسی پالتو او اکثر خوبونا کی او سوکسکی او سوکسکی او تا اللہ سبحانہ وتعالی غورا کرے دید پارا چی داغا پا کور کی کینی داغا کتاب تا پا دی مبارک میش کی داو چت نعمت او دا منزل مخ کی منزل دراتلو نمخ کی زمان ذہن تا دا مسئلہ رالا او دا خبرہ چھتا اللہ سبحانہ وتعالی سمر اوچت نعمت تے چھتا قرآن منگتا پا دی میاش کی دا دی سر ناس تا دا دی سر آغا پوہی دا پارا پا دی مبارک مجلس کی شرکت منگتا نصیب کرے پی دومر خلقو کی مخ پر جانیز خدایم کدہ قرآن پا کی نئے پا دی روجہ کی دا عبادتو نئے دا زر تخ کئی چوئی ہو پتنی چھتا باز خلق سنگ گزارے کئی یا خدا سڑی دا گناونو سڑی ردل سیده تا ویسی پرخ نپریوزی کلا پا موبایل که با گوتوی پیس بوک با گوری، کلا پا واتساپ گوری، کلا پا یوٹیوب گوری، کلا پا کلی تا تلیپون ملاوی دا غسر با گدو گدو خبری که کلا پا بازار که گرزی، کلا پا باغچی توزی چکر بلگه، کلا پا دکانونو که گرزی دا غار سن خدا دی چی تل تا کینی دا اللہ سعطل کتاب تا پا غیب انزام پ صرف دا خبر حدیث نویسی چی دے مجلس پا اختتام کے دا اللہ دا طرف نویلشی چی تاسو پاسی پا دیسی حال کی چی تاسو گناونا ما بخلی صرف دا ویسی او دا یو پیرن پا ورز کی دو پیری تاسو اوڑائی ماس پخین اغا جدائی دا مازیگر اغا جدائی ماس پخین نویلشی پاسی پا دیسی حال کی چی اللہ ساسو گناونا بخلی مازیگر نویلشی طول روجه کی تقریباً دا شپیتا مجلسو نی پا دی شپیتو کی پا یو مجلس کی خوزمونگ نمرائشی کنا دا دیر باز خبرو تا زمانگ دی سوچ نیشتی چی دا کسی وڑی خبری خودی تا سوچو که چی شپیتا مجلس تا کینی دا قرآن سرا دا اللہ پا کور کی او هر مجلس پا آخر کی ویلے کی یہ پاسی اللہ ستاسو گناونا صرف بخلی ندی گناونا دل بخلی دا پا نیکیانو کی بدل کری نو پا دی شپیتو مجلسو کی دا اللہ نا امید دے چی پا یو کی خوب زمانگ نمرا غلے کن که دیرم گناہنگار شو دا خوش قسمت انسان دے چی دے مجلسونو کی کینی او اللہ سبحانہ وتعالی ہر سڑے دیتا نپری دی پا دی بنا مامخ کی خبر کردی و پا سورت البقرہ کی و احاطت به خطیئتو او را گیر کو سیشی را گیر کو گناونو پا غی کی منگ دا خبر کردی و چی دا باز خلق دا وی ویزی عبادت کول غالم خو کولا ای نشم دا دی سا وجہ دا وجہ دا غیر دا چی اللہ دیتا نپری دی اللہ دل توفیق ندر کی پزلکی دیسے بیماری دا سم مرض دے اید اللہ سلی اللہ نپریر نا اللہ سعان تلی دا نعمتونا او دا برکتی مجلسونا اللہ دی زمانگا واسطہ میں شد دی سر ساتھی دا مرگ پوری دا اللہ منگ پا دی مجلسونا کی ساتھی بلکہ اللہ دی منگ لمرگم پا دی مجلسونا کی راول چیر قیامت پوری جو سڑے پاسی پا آغا سر پسمانی چیر دا آخر خاتمہ شوید دا مرشو خدای پا قرآنو رپاسی دے دا قرآن سرا مرشو دے دا علم سرا رپاسی دے دا علم سرا مرشو دے دا اللہ پا ذکرو رپاسی دا اللہ دا ذکر سرا نور تفضل اللہ نبی سواری دا سی استاسو دے باز ملگری ما دا پتر چی دا گرائن کار دے او ما تا دی احساس دی او ما تا بدیر زیاد احساس دی
او پته نشي چې تاسو ته زما دغه احساسي او کنه به خو ماته ستاسو غشتي چې دا ګران کار دی کېناسته د ماسپخین نواله د هغه ماښام پورې خو چې کله په ذهن کې دي دا و چې الله به د دې به بدله ډېر سره کوي بیا برته اسانه شي اوس مونږ د سحر نه روژه ونیسو د ماښام پورې ګران کار دی ګران کار دی بیا په هغې کې په خپل خپل ټیم منځونه کول او په خپل خپل ټیم باندې درسونه کول تلاوتونه دعاګانې دوی لپاره ګران دی زه دا هغو دپاره نه یم کوم چې خوبونه کوي او ماښام راپاسي یا مازدیګر مانځه ته راپاسي نه هغو نه یم ګران کار دی خدای مونږ ته اسانیږي په یو خبره هغه ما تاسو ذکر کړو د رمضان په فضایلو کې روژې په فضایلو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم الله وی الله وی ښه کوم بنده چې زما پر ځان ته کوس بوله په هغه ورځو به ورکم په کوم ورځ چې به اوبه نه میلاویږي مګر هغه اوبه چې الله یې ورکي هغه اوبه کمې وي دي د حوض کوثر اوبه بل الله درکوي د قیامت په ورځ 5000 کاله ورځ ده نه بس خوراکي نه بس خاکي هغه تنده به خطرناکه وي دا خو یې 100 غنټې تنده ده او د هغې تندې سره به یره مي نو یره او تنده او لوږه او دا هر څه چې د باندې یوځی شي او په دې کې رب العالمین د طرف نه اواز چې پلاني د حوض کوثر اوبه ورکوي په دې چې ته په دې ورځو کې زما دپاره ځان تګی کړو نو هغه هغه روژې ته ته څه شوه اسانه شوه چې زه خیر الله به دومره سره کوي د ابوالدحداح رضی الله عنه واقع خو تاسو ته معلومه ده ما بیان کړی یم چې یو یتیم او یو کس په مدینه کې هغوی وران شو په ونه باندې د دې یتیم باغ او د دې بل کس هم باغ د دې په منځ کې ونه راتله په دې ونه باندې دوی جاخه شو یتیم ته دا ونه مال راک چې ته مال راکې زما له دیوال به سیده شي بل مونږ چې دا دیوال کې دیسې ووم دا ونه په دې منځ کې ده کجورې راولږي دا د دې که دا غري په دې روزانه جاخي خبره به ختمه شي هغوی نه درکو خبره به رسول سم پسې لاړ رسول سم ورته الله بنده ورکه دا ونه دی یتیم له یا رسول نه ورکو بدبخته سړی دیسي نو په دې کې ابوالدحداح رضی الله عنه رسول په مجلس کې ناست و د صحابه کرامو سوچ به اوچتو زموږ سوچونه زموږ د واړه واړه سوچونه خېټه به څنګه ډکوو ماشومانم به څنګه ساتو کور به څنګه جوړو دا بس دغه د سوچ و چې که زه دله دا ونه والم او د الله سره یې تجارت وکړم نو الله به دې تجارت و بدله کې سره کوي دې سوچ کې و یا رسول الله که دا ونه ولا زه والم نو بیا الله به سره کوي رسول سم مسکی شو په جنت کې به ونه درکوي وی رسول په جنت کې وی او په جنت کې ونه درکوي هغه کس ته وي زما باغ ته پیژنې هغه وي ستا باغ څوک نه پیژنې شپږ سوه ونې چې پکې وي هغه شپږ سوه ونې چې پکې او په هغې کې یو دوه ولې د ښایسته خوږو اوبو او د لرې لرې نه به د تاجران راتلو دنه دا باغ اغستو او هغه به نه خرڅو مشهور و په لرو لرو علاقو کې چې په مدینه کې داسې یو باغ دی د مالک نوم ابوالدحداح دی ناشنا کجوري دي د هغې ناشنا اوبه دي د هغې ناشنا باغونه پکې دننه دي نو کس ته یې ته بیا وپېژنم وایي چې دا شپږ سوه ونې درکړم بیا به دا خپله ونه راکې وایي هغه ورته وایي ته خاندې ما پورې کړه شپږ سوه ونو باندې ته یوه ونه زما نه لوې بیا ستا باغ وایي خاندم نه شپږ سوه ونې چې درکړه ونه راکې وایي زه دله خپل پوره مال درکوم ته ماته وایي چې شپږ سوه ونو به یو ونه راکې بالکل درکړې مې ده هغه کسانې به ګواه کړو یو ونه زما شوه دغه ته چې کوم یو بیا هغه یتیم ته وایي لاړ شه هغه ونه پریکړه هغه ونه مستا شوه بیا داسې څه وخت بعد رسول ته رسول جنت کې به ونه رسول سم ورته یو به یې شوې ده الله سره چې به یې وشي دې کې شک نشته تل الله سره به یې کړې ده الله دله ونه درکړې بیا چې کور ته لاړ او د دې یو باغ و یو بنګلو به یې کې دننه نو بهر نه اواز وکړو مدحداح ته هغه ورته دننه راځي پردو به شم بهر ولاړ ونې راوځه دا باغ ما خرڅ کړی هغه ورته دننه نه غوسه شوه چې دا د خرڅولو باغ و په چا دې خرڅ کړو سړی مشورو کړي سړی تپوس وکړي او ته په الله مې خرڅ کړی هغه ښا ښا بیا خو دې تجارت صحیح کړی ما کې بل چا دې خرڅ کړی هغه سره ماشومانه دوه زامنې واړه هغې هم راوویستو ځان سره ښځې د هغو په جیبونو کې کجورې پرتې وي چې خپله مزره کې د خپله باغچه کې به یې لوبې کولې نو مورې ته کجورې واخېستې هغې دې باغ ته واپس غزار کړې
ودا بچی زمونږ نه ده الله دی. او بیا سیرت کې راځي چې هغه ورځ نه ابو الدحداح رضی الله بانتها غریب شو تر دې چې مدینه کې بیا ځان له یو جونګړه جوړه کړې وه باغې کې به ناست و، کله به باران و، کله به یخ و، کله به ګرمي و، تکلیف به ډېر زیات شو. بل هغه د نعمتونو سره عادت شوی و، غټ باغ او پای کې بنګله او خوږې اوبه او هر څه او د سوري مزدار د میوې نو چې سخته به ډېره شو نو د ځان سره به بیا دا خبره کوله وي څه مزیداری ونی ابو الدحداح لپاره په جنت کې. په دې باندې به هغه ته خپله مسله آسانېده. دا ټوله مې دې لپاره ذکر کړه چې ابو الدحداح رضی الله عنه د جنت هغه ونې را ذکر کوي، هغه را یادوي، د دنیا هغه سخته ورته هغه ورته آسانېږي. ما ورته چې کله د دې مجلسونو هغه اجر هغې ته سوچ کوو، د علم د طلب کولو اجر هغې ته سوچ کوو، او دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې څوک د جنت د علم لار خپله کی الله ته د جنت لار اسانی، او دا چې د علم د پاره میګیم بخانه غواړي، مهیم بخانه غواړي، هر قسم مخلوق دغه لپاره بخانه غواړي او نور به دې شي اجرونه، نو موږ ته به د علم څه شي اسان بشي، او په دې مجلسونو کې ناسته به څه شي هغه به اسان شي، د عبادتونه به موږ ته اسان شي، الله دې موږ ته اسان کړي، او الله دې موږ له توفیق راکی دې. خا موږ په سورۃ النساء کې لګیو او بعض احکام هغه موږ تفصیلی بیان کړي، لکه د یری مونز دا به څنګه په څه طریقه به کې، د هغې نه مخکې په سفر کې قصر مونز کول او دو مونزونه یو ځای کول، دا ټولې مسلې موږ پرون تفصیلا بیان کړي، او څو مسلې د هغې نه مخکې موږ بیان کړي. په دې درس کې به انشاء الله د یو سل ویش نمبر آیت نه شروع کوو په سورۃ النساء کې، یو سل ویش نمبر. او په دې کې الله سبحانه وتعالی وایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، ويستفتونك في النساء، او تپوس کې دوی ستانا په بار د زنانو کې. صحابه کرامو د رسول صلی الله علیه وسلم تپوس کړو چې زنانو ته په میراث کې څه ملاویږي، او دغه شان نور کارونه د هغې مبارکې تم تپوس کړو چې د زنانو په دې کې څه حق دی. الله دا آیت نازل کو: قل الله يفتيكم فيهن، تو يا الله مزبوط حكم كي تاسوتا ببار داويكي، وما يتلى عليكم في الكتاب، او غتش الوسط لكي بتاسو باندي بدي كتاب كي اغوتا بسمي لكي الله الوسط لكي بدي كتاب كي بدي كتاب كي او بسكي بدي سورت كي دې صورت په اوله کې د میراث مسله نه تیر شي. سبا ورکه زنانو الله ویل وسته لکیږي په دې کتاب کې، بیا په دې کتاب کې خصوصا په دې صورت کې دغه بل ورکوي کنه: فی یتام النساء، فبار د یتیمانانو جنکو کې. مسله تیر شي د مخکې چې یتیم جنې سره به کوم ظلم کېدو د جاهلیت په زمانه کې، الله یې هغه مینه تم بیان کړې ده. دا کوم یتیمانانی دی؟ اللاتی لا تؤتونهن ما کتب لهن، هغه یتیمانانی چې نه ورکوئ تاسو هغوی ته مهر چې مقرر کړی شوی دی د هغوی دپاره. خامونږ یې دا مسله ذکر کړې وه، یتیمانانو سره چې کوم ظلم کېدو، چاته معلومه نه چې هغه څنګه طریقه وه د هغه ظلم. که دا جنۍ به ښکلې وه څنګه چې دوی وي، دا جنۍ به ښکلې وه نو بیا به یې ځان ته په واده کړه او مهر به وله نه ورکوو، دا ظلم به کېدو. که دا جنۍ به بدرنګه وه نو بیا به یې نه په خپله واده کوله، نه به یې بل ته واده کوله، د دې دپاره که بل ته یې واده کړو نو دا مال به دې سره چې کوم دی دا به اخوا ویسي. نو فی یتام النساء اللاتی لا تؤتونهن ما کتب لهن،
وترغبون أن تنكحوهن أو غاليتا سوچ نکاو کئی دا غوی سر ظلم کیگی چی نکاو کو مہر نور کوئی والمستضعفين من الولدان او پبارد کمزورو بچو کی اللہ دا غوی حکم تاستا بہنشے او تاستا اللہ دا حکم کرے چلی کمزورو ما شمانان سر بم احسان کوئی دا دوی میسی شتی دا دوی حق شتی وأن تقوموا لليتامى بالقسط أو دا حكم كي چي ودري گئي دي تي مانانو دا پارا پا انصاف سرا اللہ ودري گئي دي تي مانانو دا پارا انصاف أو حق بيان كي دي تي مانانو مبارك کستا پلارم دی اعتمادانو سر ظلم کئی نو روح ہے چی دا ظلم دی اعتمادانو سر استخبال رور دی اعتمادانو سر ظلم کئی اللہ وی وی واضح کئی چی دا دی اعتمادانو سر ظلم دی وما تفعلو من خیر او اغسا چی تاسوی کوئی سنیکار فا ان اللہ کان بیه علیما نو یقینن اللہ باغی باندی پوہ دے دار سنو کی او دا دید لیسا مؤمن خوشحال شی ام خوشحال شی ام یریگی یریگی رسد لیسا چی بد عمل خطول نوٹ شو خوشحال شی رسد لیسا چی نیک عمل نوٹ کی گی اللہ برا اللہ دی عجر رکھرنا عجر پا انتظار ناشی او دا مؤمنان دا جنم پا دغ انتظار روان دے دا شکر دے چی اللہ مکتر عقیدہ و دین نصیب کردن آگا انتظار ام پا دغی تا دے پا دی دلس آقا جون منتصر دے آسان دے تیرہ وال خوچی سے سڑی دا آقا عقیدہ نہیں دینی نہیں میں دیر سر پارا جون تیرہی دے والی جون تیرہی دے چی مرشی بیا بسی میں دا سمر گران جون شو کدب چی تا تاویلی شی چی تا مرشو قصص شو ختم شو ایسوم نشتی تا جون بتا تا دی زیاد گران شی چی دا دومر محنت او دا دومر کوشش او دا غی آخری نتیجہ ایسوم نشتی اس دین بعد اللہ سبحانہ وتعالی بلا مسئلہ بیانی مخ کی منگ سر تیر شو چی او خزد بد اخلاق رد آغی با سی علاج اما سر منگ سر مخ کی تیر شو وس یو سڑے دے بد اخلاق دے نداغی سی علاج دی علاج دوانو تر پونو تشتی الحمدللہ پا شریعت کی او ہر مسئلہ والا غٹا پا شریعت کیشتی نو دیر خلقو با ذہن کی دادا چی دی خو علاج تی چی خزا بد اخلاقی خو کو سڑے بد اخلاقی نو رخی سر دا صبر نالا او بلا نشت دا دیر خلقو پا ذہن کی دا پرتا دا منگو اینا دا خزا سر دیر لاری دی صبر ام دے نوری ہم دیر لاری دی چاگر شریط بین کلی او دا دیر خزی حق دے او دا با بینو دی خزو تا پری چی خپل حقو پی جنی بازو اینا دا خبری دوم روازی مکو زنانو تا دے گر آغا سڑے پا دی خبر بانی خبر کی گی چی سوک دے زنانو آغا حق شیادا کورے خو منگ دا ہوئیو سنگ چی ستا حق واضح دے دیسے دے زنانو حق واضح دے نو اللہ اس دے دغا بد اخلاق و خلق و خبرک وین امرأة او کچرتی و خزا خافت من بعلیها یریگی دخ پل خاوننا نشوزن دا بد اخلاقینا دخبل خاون دا بد اخلاقینا یری او اعراضا یاد مخرولونا دو قسم خاون دانت یو آگا دی چی بد اخلاق دی دویم آگا دی چی بد اخلاق ندی خود دی خزی نی مخرولی خزی سلی نلی طبیعت کل دیسیم کی چی سلی وادو کی او بس قدرتی دی جنی سلی زلوانا لکی طول عمر لبی دغشانی کڑی روم تا محنت و کوششو کی چی دوی یوشی خونه لگی دا سر او کلدیسی کی گی چی دا جنیس لگو سر نلیج اغالک با دیر خیی و دیر دیندار و هر سب و خائص بمی خوب بس نلگی و سر زر او یو آقا خوانده چی دا خلاق دے فلا جناح علیه ما نو گناه نشتی پا دی دوانو أن يصلح بينهما صلحا چی دوی جوڑو کی بخبل منز کی جوڑکول
والصلح خير او جوړك ول ډیر غره کار دی جوړ دیو کی دا ولنه حل شو خاوندې بد اخلاق دی طریقه دا دی چې د جوړ جاړي خبره وکړو چې خبره طلاق ته نه رسی خزی ته به خیر ته صبر کوه ستا خاوند ته به موږ نصیحت وکړو هغه به د خپل اخلاق او خوی بدل کړي یا خاوند ته به دې نصیحت وکړو خیر دی تا نه مخ اړولی دی ستا به خیال کوي تا ته وبه ګوري تا سره به تعلقات ساتي خو دومره دی چې خبره طلاق ته او خلع ته برسوي والصلح خیر الله خیر په صلح کې پروت صلح کې ټول خیر پروت کوشش کوي چې مسلمانانو په منځ کې کم ځکه کوم اختلافات دي دغه په منځ کې صلح راولي د دې لپاره چې الله ستا په جون کې ستا په کور کې ستا په بچو کې په ښځو کې په اهل او عیال په هر څه کې برکت واجي چې کله تر دوه مسلمانانو زړه هغه یو بل سره وتړي ځکه خو شریعت ته دا وګوره دروغ حرام دي شریعت ته دوی دي دروغ وایي خو زموږ د پښتو معاشره کې دا دي چې دروغ دې لپاره وایي چې دوه وران کې دې لپاره دروغ وایي انه کې شریعت تعالی دروغ اجازه تر کوي دروغ وایي خو دې لپاره وایي چې دوه مسلمانان روغ کې خزه خاون وران شو ا پلارا پلارا دچا د جنۍ الک کی جوړه کور کې خزه خاون وران شو ا پلارا د دې الک ته خوشحالي کوم چې دی وران شوی بدا بل مشکل لاغل ته بمشران سدي ابي خوشاله دي چاله او جنید یو بل نه خپلي سومره چې ته خپل خزینه لري کیږي نو غالبا ته کوي موږ مور او پلار ستا هغه به دي خوشحالي چې زه خزې خپل خزې سره نه لکی ها ډیر لګ به چې هغه به پدې خپشي چې زمونږ د زوی غریب خپه دې اخزي غریب ته مشکل لیدې ته مشکل لیدې نو راشه چې دوی کینو نو دا پلار د کولو کار دی دا شي چې له زوی تولې خپه لور شي چې له سم مشکل خپل خبره د خپل خبره دا څه خبره ده دا خو تاسو یو یې دا خو تاسو جون پاتې دی دا خو تاسو دوی بسر گزاري کوي په دې طریقه باندې او دغه ستا کار دی مور په پښتو معاشره کې د خوخي مسله د دین له بیس خر گزاره کوي خر له بیسې گزاره کوي هغه گزاره کوي خوخي د دې دقه بس سوچ دی چې څنګه طریقه باندې با د الک د جنې و هي په طریقه ټکای په طریقه به کنزي په طریقه به د کور نشړي په طریقه به ظلم وسره کوي بس په دې سخت خوشحالي کوم دقه زوی کړي په ټولو کې کم یو تکړه دی دا چې کم دي چې بد اخلاق دی او بی دین دی دا زور ور دی دا هغه بل خدای و اوس چې د اوس خونته کې دی دغه خزي خو کې به مخ نه شي هغه به کې لکه هغه یو دی چې خې سره ظلم نه کوي ظلم نه کوي دغه نه به غیرت د اوس جوړ کو ها من انا هغه ملامت کول شو چې د خزي ته پوس کوي او د مور پر ته پوس نه کوي دا یو جدا موضوع ده ولته مسله مونږ د خوخ خسر د دې جنې سره او د مور پلار د خپل زوی سره مشرانو کار سره راشه صلح وک مور ته مونږ دا وي مور چې کله ته ویني چې ستا انګور او ستا زوی هغه وران دي دی او بسره دوانه کینوا په کلی طریقه په کلی اخلاق او دوی پوک د قشن کار بیا د جنې مور پلار لم په کار دی چې یعنی په کې چې گزاره کوه خیر دغه ستا خاوند دی به دې سي ترونو لا ما ما غانو لا ملګرو لا صلح والصلح خير په صلح کې خير بروت گاونډیانو لا لکه ستاسو زمانه کور سره خوای کې اوسي په ست طریقه ته دا خبر در ورسېدو چې زمانه خپل خیسر مثال کې دی یو میشت نورانه دوه په نورانه او دا خلی خستو رازی دوی کرشو را لی که نست پارا بایی زمانگ رو رولی دا خو ما دیسی خبر آوری دیری دنو که دای رشته اینو دا خو خانه دا خیر تا گزاره کوا آل تا بزنانه دن نسیتو کی خیر تا گزاره کوا دا مسلمانانو معاشره دا مسلمانانو معاشره نه دا
چدل ته دو وران دی یا خزه خاون یو بل وی یو بل ټکی مور پلارو ته خوشاله دی گاونډیان نینداری کوي خپل خپلوان به خوشاله دی چې دوی جدا شو دا کوم زی معاشره اسلامی معاشره غواړي هغه دا ده والصلح خیر وأحضرت الأنفس الشح أو حازر كليشي دي نفسنا بخل توبتا يا كنجسيتا اللي سمعت شو نانا ديزي كده مال مسألة ده مسألة ده صلح ده خلوی چی غالبا نفسونو که دا کنجوسی برته ای ده رور دا جواب لگ نیجده ده سعی ده دیش ویلی شو منگا خودین آسان الفاظ ده دی الله وی غالبا نفسونو کې دا کنجوسی پرته ده چې د بل نفس لپاره خیر نه خوښوي بل نفس لپاره خیر نه خوښوي یعنی ډیر خلک داسې دي چې په دې خوشحالیږي چې ښځه او خاوند څه شو وران شو په دې خوشحالیږي چې پلار او زوی وران دي په دې خوشحالیږي چې دا علاقې ولا د یو بل سره وران دي او هغه لږ دي لږ دي چ هغه د خوخی چې دوی کې جوړ جاړی او شی د خیر خو غیر الله وی خیر باندې خلک بخل کوي ستاسو پر بهر سره خیر نه خوخه و ان تحسنوا وتتقوا او کتا سو احسان کوي د یو بل سره او زان وساتی د اختلافاتنا احسان کوي دو احسان سمته بده یعنی سړي زیاته کړي خزه دې سي چلو کی او دی بخ احسان دې ته خزی زیاده کرده ده سره ده احسانو کی سمت ده و دی بخیز خیر و تتقو و زم بچ کئی ده اختلافاتو نا فا این الله کان بی ما تعملون خبیرا نو یقینن اللہ ده ساسو پا عملونو خبردار خا نکی گزارا خاون بد اخلاق ده د جوړ جاړي خبر هم نه جوړي نو د دې علاج مخکې بیا ذکر شوی و هغه مونږ په سور بقره کې بیان کړ هغه څه علاج دی خلع خلع به علاج دی نه صحیح ده ښځه وایي نه پاس کیږي زما وخت ولې دی بد اخلاقه دی دی ظلم کوي دی داسې کوي دی داسې کوي مونږ څه وکړو د جنې ورته پرېږدو بس د ظلم به روان وي نه راشه لږ نه تیریږي دغه تاته نه تیریږي ژوند ستاسو ورکه دې ښځې ته وایي دله به څه ورکې او ورکوم څه غواړې ته هغوی زما هغه مهر دې واپس راکړي صحیح ده یا د مهر نه کمې څه کېښودو صحیح ده مثلا مخکې ما تفصیلا ذکر کړی خو دلته صرف مراجعه کوم یا قاضي څه مقرر کړي قاضي د خپل طرف نه وایي چې ای ښځې ای جنۍ ته به دې هلک له دادا ورکې صحیح ده و ذلك وطلاق ورکی علی کوئی زی طلاق نہ ورکو پخپل مرزی نہ ورکو که هر سی یو جنی وی زما جون نہ تیری دے ظلم کئی دے بد اخلاق دے دے بی دین دے دے دیسی دیسی دے نو بیا قاضی لے اختیار شتی چاگ سو کی اگه تی جدا کی طلاق باغ ورکی زکی چی دیسی دا خز پر خود دا خاون تا چی دا خپل مرزی دا خود زنانو سر ظلم و زیاده دے درشان مثلا من سر تیر شده ایلا ایلا ستا وی چه قسمی و خورزو بده خزی تا ننه اجده که که ما صدور میشتون زیاد وقت تیر شو دیبم راوسته کی محکمی تا راوسته کی با علماء تا مخامغ تا با فیصله کی اخو نه چه ما قسم و خورو خزی تا بده نجده که کم با هر زال نگرزم مزید یا اکثری با که بلو آدم کرده او غریب با کور که ناس تا دا و بیم دتا ناس تینا شریعت حقوق بینی کرده در پارم جی لاغی در پارم جی وستدین بعد اللہ یولوی حقیقت و ناشنا حقیقت بین کرے اللہ خوزے پا زی پا دی صورت کے بمخ کی صورتونے کی دووی چیر زنانو سر بس کوئی عدل بکوئی خو بیا سوئی دا حقیقت تے وَلَن تَسْتَطِيعُ
او هچری تاسو طاقت نلری ان تعدلو بین النساء چینصافو کئی پا میز دا زنانو کی ولو حرستو مگر کاهی رسکوی تاسو دو سلا حقیقت بینی اللاوی تاسو عدل نشی کولی اللا مخب ایجنی خوشی سلاوی جنا زب پورا پورا عدل کولیشم زما دو خزیری دریری سلور دی خس سی عدل کو ما کئی دیشی چلی پورا عدل کئی نشی کی دے اللاوی نشی کولی پورا عدل اے انسانانو تاسو نشی کولی ندلت مراد عدل پا سکی دے دا زڑا پا مینک پا دی کم تاسو نشی کولی عدل بطور کی پا کپلاو پا جمع کی پا خاک و پا سخاک کی و پا کور کی و پا خرچ کی خود زڑا پا مینک خسوک عدل نشی کولی لازم به یو زنانه په دوی کې دسی چې دا غسر بستا زړه هغه به ډیر لګي لکه څنګه چې مور پلار د ټولو بچو سره محبت کوي خو د یو بچی سره محبت هغه ډیری خو په دې باندې شکر دی د الله چې الله پې موږ نه رانیسي اوس که الله په دې رانیوي دا به ډیره ګرانه خبره وي ځکه چې دا خو بیا الله موږ په هغه خبر رانیسي چې زموږ په لاس کې نه ده د زړه مسله زموږ په لاس کې ده نه د زړه معامله ده خو الله په لاس کې ده اللوی پا دیم نرانی سو او نتاسو دا کولشه ولو حرستم اگر که ایرس کوئی تاسو حدیث که در ازیمانگ مخ که دا حدیث بین کرمو چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم با تقسیمو که دا زنانو پا منز که و عدل بکو بیعی دوی وی وی اللہ دا زمان عدل و تقسیم دا پا غصکی چه زمان پا وسکی دا او پا آغا سمی مرا نیسا کم چی زمان پا وسکی ندا او زمان پا لاسکی ندا آغا سدا آغا دا زر دا امین دا فلا تمیلو کل المیل نمک گی گی پا پورا ککی دو سر او دیجی که دا خبر بینی چی دیوی تا مک گی گی چی بلکل دیوی تک کوک شی او دی بلی سر سو کی فتذروها کالمعلق بچی پریدی اغبلا پشان دا زورندی غریب زورند دا زمک آسمان با منسک نو سر خاون مینا کئیو او دم دا خزا نو غریب پا کش ما کش کی ومیشه دا غشان دا اللہوی دیسی ما کوئی پا دیم رانی ساما فلا تمیلو کل المیل میلان خوشتی یو طرف تا خو ماوی دزره شتی کنه دزره کوگواله یو طرف تا شتی مایل گه خو اللہوی پورا ممایل که گا مطلب داری چی زره خودی مایل خو بدن ممایل که چی سری بزاغ طرف تش او کدیسی دیو کلو ناغبل دی پریخو دزولن دا بیدی زولمو کو وَإِن تُصْلِحُوا وَتَتَّقُوا او کتاسو اصلاح کو یوزان ساتی دا ظلمنا فا ان اللہ کان غفور الرحیم نو یقیننا اللہ دے بخان کونکے رحم کونکے و این یتفرقا او کچت جداش والدہ دوانا بلکل گزارا نکی سلح نکی کوششو نوشو اخری حالی سدے طلاق اللہوی چی نکی گو طلاقی ورکڑو یغنی اللہ کل من سعاتی نو بے پرواب کی اللہ ہر یو لرا دخلی پراخین اللہ بے پراخی کی ہر یو دسنا دخلی پراخین بے پرواب کی او پر اختیا براولی ده پر رزق کی ده پر جون کی خزه ده اللہ بلو طریقه روانه کی پر قسمتی که دیشی ده دین خخاون راش نمال بولم اللہ طریقه روانه کی سڑه ده اللہ بدا غمی اولار روانه کی یغن اللہ کل من ساعته بی پرواب کی اللہ هر یو نو طلاق مطلب دانه
چې بس د دې سره د خزي جون تبا شو د سړي جون څه شو هغه بالکل ختم شو نه یو مسلې بل حل نشتی دغه حل طلاق ته طلاق ورکا بلکې و باز حدیثونو کې ګوره دغه سړي د پاره وعید راغلی چې د چا سره بد اخلاق خزي او دغه شان د چا سره بد کردار خزي او دی ول طلاق نه ورکي دې سړي د پاره وعید راغلی یو خزه بد اخلاق ده دا شی یو خزه بد کردار ده سپې کې به کور کې ساتي ته د څه لپاره دې راوستل ورکه ول طلاق پریږي زی دې کې ستا بې عزتي دې چې د تا سره یې او پرون موږ سره مسله تېره شوه د ښځه تنګول د دې دپاره چې مهر تا ته پرېږدي نو پای کې یو حال جایز و کوم حال جایز و چې دا ښځه بد اخلاقه نه وي چې څه یې پهاشي به کې چل چلن یې ښه نه وي او خاون یې معلومه کړي نو بیا دغې تنګول جایز دي دې دپاره چې دا مهر دته پرېږدي او خلع دې راواخلي وكان الله واسعا حكيما او دي الله پراخ پزل والا حكمت والا ولله ما في السماوات وما في الارض او خاص د الله د بار دي اغس جب اسمانونو کی دي او اغس جب زمک کی دي ولقد وصينا الذين اوتوا الكتاب من قبلكم او يقينا من وصيت كره وكسانو تا چې ور کړی شوی دی ورته کتاب مخکسته سنا وياكم او تاسو ته هم ان اتقوا الله چې ویریږئ د الله نه دې آیت ته قطب القرآن ویل کی قطب القرآن فديك امر ده تقوى او ده تقوى ده امر ده يوازي من تنري الله ويجي سمر خلق ستاسونا مخ كي تير شئ طولو تما ده ويلي جي بزان كي تقوى راولي ده ايت من دي ده پارو هوا اگر كده كده سي مسألة نشتي پر احكام كم جي بيانو او ده تقوى بباري كي الحمد لله من تفصيلي بيانو ري اغوا وري من تقوى ده راتلو وجه تقوى ده ختمي دو وجه او تقوى فزيلة من طول بين كده وإن تكفروا أو كتاسوا كفر كوي فإن لله ما في السماوات وما في الأرض نو يقينا خاصة الله دا پار دي أغسى چي باسمانو نو كي دي أغسى چي بزمك كي دي وكان الله غنيا حميدا او دی الله به حاجت است یلې شوی او الله وزن کی تقوا را ولی به ک نیر ولین ولا ته سزورت نشت ولله ما فی السماوات و ما فی الارض او خاص د الله به اختیار کی دی اس چې بسمانونو کی دی او اس چې بزمکه کی دی وکفا بالله وکیلا او پورا دے اللہ کار جوڑا ان کے ایشا یذہبکم کو غاڑی اللہ ختم بکی تاسو ایوہ الناس اے خلقو ویأتی بی آخرین او رائب وی نور خلق وکان اللہ على ذانک قدیرا او دی اللہ پا دی کربانی قدرت لرن کے یعنی دا بندگان پا اللہ بانی دم رسپکتی کلے چی دوی دا اللہ نمانی اللہ بے ختم کیا او دا دیب زیبا نور راولی قرآن کی دیزو نکو گر اللہ دا خبر کردی دیزو گر روی دیسم کبولیش کتا سوائی چی من خبر نمانوی اللہ ستا اللہ وی طول با پیوزی ختم کم نور قوم نمارا والا وكان الله على ذلك قدير او دي الله بدي بندي قادر الشك نشتي بدي كي الله بدي بندي قادر دي ده الله طاقت بغا وزيش او بل ده الله بپرواهي ده مخلوقاتنا لا بنياز دي
الله حاجت نلری مخلوقات تا الله حاجت نلری زما استاد عبادتونو تا دیشی تا الله حاجت نلری یو مخلوق تا الله حاجت نلری یو مخلوق تا او مخلوق طول چا تا حاجت لری الله تا حاجت لری زکر دا خبر ہے دیس آتی دا اللہ سر خبر رابط مضبوط کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن عباس تو یا غلام ما شما دا خبر یاد ساتا لو ان الامت اجتمعت کچھتا طول امت را جمشی دا دید پارا جتا تا نقصان در ورسی نیشی در رسول مگر دا چی اللہ وواری او چی دا طول امت را جمشی او تا لفائده در کول واری نو یو سڑے دلم فائده نیشی در کول زر برابر فائده دلم نیشی در کول مگر دا چی اللہ وواری دا در رسول سم نصیحت نو رابطه جوڑ که دا غرب سره دا چاپ اغختو سره چی با نقصان ملاویگی او دا چاپ اغختو سره چی بس ملاویگی خیر ملاویگی دا طول امت چی راجمشی خیر نیشی در کوله دا طول امت چی راجمشی نقصان نیشی در کوله او دا طول امت چی راجمشی نو نقصان در نیشی لری کوله چا طول امت راجمشی سو پر اللہ نی وقتلی دا دی سر با دی زلط سکونو ملاوشی چی دا عقیده دی بل دا سوچون دا باز مسلمانان کئی دا کمزوری سوچون دا پلانی دا لسه زمان رزق تنگ شو پلانی سپیر بدا چل کرده پلانی بدا چل کرده پلانی بدا چل کرده دا زمان پر رزق که لطی والو دا زمان پر رزق که دا چلو کو یاد ساته چی امت طول یوشی کنه او اللہ در کئی نسوکی نیشی منع کواره او چی اللہ ندر کئی او دا طول امت را جمشی دا علف ندر یا پوری اس سوک دل دا فائده نیشی در کواره ولی یا رسول اللہ دیسی مضبوط خبر تولی که سوی وی دا تقدیر پانی وچی شوی دی او قلمون بن شوی دی یا دا تقدیر پانی بندی شوی دی او قلمون وچ شوی دی نور کار نکی دا تقدیر پا مسلو کی نور کار نکی گی نور لکل پا کی نکی گی صحیح وچ شوی دا او صحیح چی وچ شی بس خبر ختم شو سچی لکل شوی دی پلانے مثال که محمد محمد پا جون که با دائی دابی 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 بس ام دغا بی بس دا دا تقدیر مسلا دیر اہم مسلا دا زمان پختنو پا دی تقدیر پا دی مسلا کوتائی دی رکڑے اعتراضات پا تقدیر بانے بازوی زمان دا تقدیر سپیر دی ولیادو باللہ زمان دا بخ او زمان دا نصیب سپیر دے وی اللہ ستا پا قسمت او ستا پا نصیب بانی اسلام لکل تاوی دا سپیر دا سپیر دی سی اللہ ستا پا تقدیر کی ایمان لکل دے عبادتونی لکلی دا اللہ سر رابطے لکلی دا تاوی قسمت زمان سپیر دا سپیر قسمت دی سی دا دا دنیا دارو خلکو خبری دوی سپیر قسمت آگی تاوی چی مالی لکمی او خوش قسمت آگئے ہو تو ایچی مال وصل ریری بس سیدہ کی دیشی اللہ ستا پا تقدیر کی غربت لکلی دا مال دا خیٹی دا خوراک خوش شکر و باسی چی غربت دا ایمانی ندے لکلی ستا پا تقدیر کی غربت ایمانی لکلی بے بدی سکول یا حرس سر جون تیری بیماری سر سڑے لگیائی یو نیم بیمار لگئی دیر اخپلی بیماری سر جنگ کئی روانی اگر جون تیرے چی بیماری بی زور آرشی مرشی خبر ختمش دیو بیلی پا اگر جنگ کی دیو بیلی اگر مقابلہ خوب دیسی او بیلی ظاہر ہے کی او بیلی چی اگر بیماری بی زور آرشو دیر روان چو زمکلا او پدر پاسشو بیماری سیشو جون تیر شو خبر ختمشو خو ایمان خو سر او کنا دا ایمان سر خو قبر تلار کن آخرت تا آبادی جون خیسته شو کن دا سل پا کارت او یو سڑه دی مالو نعمتو نو هر سلیر دی او قبر تلار ایمان و سر نشتی قبر تلار او دا اللہ پا دشمنی کلار دی تواو برباد شو اللہ دی دا دی غربت نمونگ ساتی اصل غربت آگت دا دی چی تا غریب شی رسی شی بے ایمان غریب شیتا تر دین غریب شی شکر و باسی دا اللہ او تقدیر پا مسئلہ کے اولنی خبر ماتا استو اکڑا چی سدی پانی و چی دی قلمون بندی او دوی ما طول امت چرا جمشی فائدنی شی در کولا طول امت چرا جمشی نقصان نی شی در کولا مگر دا چی اللہ وار
او دریمه رسول سموي ما اصابك لم يكن ليخطئك وما اخطاك لم يكن ليصيبك ندريه مثلا سشي چتا تدر ورسيدو ديتا ناوليدون او سشي چتا ناوليدو ديتا تدر رسيدون زلا بدي بلكم مطمئن شده كمي خبري چه تزخي مودا دي ازدكري تاتا يو نعمت در ورسيدو دتا تدر رسيدو تاتا يو مصيبت در ورسيدو لكا مثال بدي سوى زوية دي مرشو دا بوډیګانی اکثر وی چې د په ځای چې دا بل سپینګیرې مړوي نه اوس دا ځوان الکسل مړ کېدو رسول سموي نه دا چې تا ته در ورسېدو دا ته نه وړېدو نه دا غ پلانی ته نه وړېدو هغه ته چې وایي چې پلانی ته رسېدلې دا خو تقدیر مسله ده دا به لازم تا ته در رسېدو او دا چې تا نه واوړېدو لکه اوس یو سړی دی ښه په نعمتونو کې دی او ښه قسمت اللہ ڈیر سے نکلی بدق زر خوری او طول عمر غریب بدق کی تیر کو ولی پلانے مالدار دے ولی دا خود عمر وخشے دا سعودی کی سرور کالا تیر کرو ماتا کالا تیر کرو دے سمر مالدار شو دا بگر دسی چل کردی دا بگر غلا کردی دا بگر ڈاکہ کردی چی دا بس طول جون دا دی غریب بدے کی دے بس تا کئی سابو نہ کئی دا خلق و مالی سابی دا دڑی ناشنا سڑی چی ساب دچا کئی د خلکو د مالونو حسابونه کوي د دا چلو کو د دغه چلو دسې ډېر دي ګورې تا به په پښتنو کې ښه ډېر میلاو شي لکه ستا ته د خپل مال حساب مه کوه یو دوه درې دسې په دغه کې وله په نوټ کې چې دا دې لګې دي لکه ستا ته ګوري دا ګوري ډېر چېرته ضرورت راغی او حساب کې خطا شو ده نه تپوس ته دې خوره شو حساب څه کېو اته به یاد دي ټول دا الله چوکیدار کړی دی ستا په حساب کتاب باندې لکه خلک چې کله کمپنی کولو کې څه شی کولو کې هغه له محاسب راولي کنه محاسب تنخواه لري یا محاسب ته ګوره څه وي اکاونټډ ښه منیجر یو کار شي دغه شی خو هغه د پیسي حساب وي د ده د دله ته تنخواه ورکي تا سره یو محاسب لګې د بغیر تنخواه نه خو ته یو صرف لږ سوچو که او معلومې که پیدا یې که د بغیر د تنخواه نه ستا حساب کتاب ټول د زره پروت دی اللہ دی دیسی جون نمانگ ساتھی نو دیتا منگ داوائیو ایرورا غمونا مکاوا فکرونا مکاوا سوچونا مکاوا دا سچی تانا وڑی دری دی دا تا تا در رسیدو والا نو دا تقدیر خبر سچی درلو دا دتا نرسیدو او دا دتا چو رسیدو دا تا تا ندر رسیدو چلی سو خبری ستا پا ذہن کی اهم خبر و اخرانه خبر براندی رو دیش مخی مسئله دیر پاتی و تقدیر دا مسئله اهم دا ترشی درسونه کتم دیسی تفصیلی اشاره نده شوی و روانی کتم بیا دیسی نکی اخرانه مسئله تقدیر پدا که چی صدا ایمان و یقینی چی صدا اللہ دا طرف نیر بایی کسی دی بایی که خیر دا صدا غربت دی که خیر دی صدا پا دی مالداری که خیر دے ستا پا دی بیماری کی خیر دے ستا پا دی بچو نکی دو کی خیر دے ستا پا دی وعدن نکی دو کی خیر دے ستا پا دی بچو پا دی مرک کی خیر دے ستا پا اوستا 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 او دیری مسئلی دی پا غیبا نیزا اکثر دی ملگرو لا یو مثال ورکو من اشنا مثالو کدیشتا اوستا یا دی چی کلا پلار کور ترانوزی او دا ما شوم را مندی که با دی پلار پسی نو دا پلاری اوچت که لو بیو سرکی اوچت که سم بره غزار که چی بره غزار که خاندی اغا ما شوم خاندی که جاری خاندی که دا خبری کوله شوی او با خبر دومره نپویی که تاری تا پوز کرده تاولی خاندی دومره مطمئنی لیونی بره غزار کرده که تا براولی که دا سر بده چکنی شی ملو بش و تا خاندی نه جواب بده تاره در کرده چه لنده دو مضبوط لسونه ما تلیسی براوله علی اما اولیدو تا نپریه خپل ایمان و یقین ساته چه یورلوی رب ده پا عرش نپاس اغا تا اولیدو تا نپریه اغا تاره نقصان ندر کهی اغا تا تا تکلیب اسی ندر رسی اغا چه سکی پا غی که بستا سی پا
پای کې بخیری او چې موږ ته مصیبتونه او تکلیفونه را رسی پاګه کې زمونږ خپل ډیر غټ کردار دی. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس بوچو پلمدا الله فساد او فسخ او فجور او ظلمنا عام شوي دي تخلقو د کلو د لاسا تخلقو د کلو د لاس الله اسب تاخو ظلم نكي وما ظلمناهم دير زينك اللدو وما ظلمناهم ولكن كانوا انفسهم يظلمون الله من ظلمونا نديكري او بخبل ظلمونا كور بخبل ازان درجه ترى ورسو نو الله چرت تاسر ظلم نكي دا ما شم چتا بر غزار کو مطمئن دي خوشحال دي ويلان دي او کس دي اغم راني سي او دوما دا چی باغه کی طاقت وشتی زما درانی وو اوس کته وغټ سړی راوړی د شلو پنځه شو کالو دیر شو کالو چې دغه بره گزار کی خان دی کې جاړي جاړي چې وي اله کول چې وي نو دوه خبرې دي دوه خبرې یو د لاندې سړی مصر دومره مینې نشتی زما به 100% یقیني دویمه کمینه شیم داغه په مټو کې دومره زور نشي چې مارا ټینګ د دوه خبرې راشه رب العالمین محبت زمون سره رسول صلی الله علیه مور چې د بچی سره کوم محبت کوي الله د دین زیات محبت لري خپل بندگان لري به زور د الله سره دای غته پوس مکو نو چې الله مون سره محبت هم کوي او الله سره زور مشتی او هر څه دغه په لاس کې بسته د خفګان ولي خپې ولي ته په غم کې سوچ کې فروت د قرب سره رابطه جوړ کړه هر څه به ته حل کړي د نعمتونو موږ سره احساس نشته د تقریبا یو پرون نه بل ورځ که پرون سهار مانځ کې خو نن سهار مونږ کړې پرون سهار مونږ ما دلته د خپل جماعت کې وکړو دلته یو کس پاسې د عربه هغه سره ماشوم و دغه سره سرطان کینسر بیماری والله ته ټول مسلمانان ساتي نه هغه ماشوم ټینګېدی نه شو پاکې طاقت نه و او چې ما هغه ته وکتو ډایرک ما ته په خپل بچي خپل زوی راته مخامخ شو چې د ده پلار په زړه به څه تیریږي د دې ماشوم د مور په زړه به څه تیریږي چې دا ماشوم ټینګېدی نشي دې سر نشي ټینګولی دې لاس نشي ټینګولی دې ملا نشي ټینګولی دې خپې نشي ټینګولی دې دغه شان پروت وي د ده خولې لاړې بهیږي دې دغه جړاګانې کوي څه چل به کوي هغوی د سره بیا مې سوچ کوم موږ هم دا وایو چې موږ ته مشکلات دي او موږ ته مصیبتونه دي د الله په نعمتونو کې موږ ډوب پراته یو خو دغه زموږ هغه بېوفایي ده د الله سره بېوفایي یو منګه چې د الله دومره نعمتونه راکړو په جواب کې موږ بیا هم خوارې خولې وازې کړې دي او څه وایو اوس هم غوټې غوټې ژوند دي بس وی ساده کتبره کېږي نه بس ساده کتبره کېږي نیم کیلی زمونږ دی ساده صرف کتبره کېږي روغ بچی دي ساده کتبره کېږي ایمان الله راکړی بس سا کتبره کېږي د میاشتې داسې یو څلور پنځه زریاله پیدا کوو سا کتبره کېږي او روغ صحت په دې عرضه کې داسې وي وایي سا بس سا کتبره کېږي دی سا کتبره کېدو څه مطلب دی په دې خو تاسو پوهېږئ که نه یعنې مطلب دی چې نور هېڅ هم نشته خو دغه ساده یو کتزی برزی اور از بوری نور خوی سمنشتی پی هر سکی دوی نوری سمنشتی اللہ دیدی حتو نمانگ ساتی نا تقدیر پا مسئلہ کی مضبوط ایمان پا رب العالمین بنی ساتی اللہ چرت تا سو نخرا پی اللہ چرت تا سو تا نقصان ندر رسد اللہ دا چی تا سو بخپل سدیسی او کئی تا سو بے حق دار شید آغی کم زی کیو منگ وکان اللہ علی ذالک قدیرا من كان يريد ثواب الدنيا سوكي غواري بدل الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة خد الله سرى بدل الدنيا والآخرة دير ناشنا خبر هذا قولي الله يسوكي
چی غواړی زما سری دنیا دړې قمق له ما سره اخرت هم دینو غواړی دواړو غواړک صرف دنیا پورې سلګ خته یا الله خسته ګړې را کې یا الله دا قرضی دا ختم کې یا الله بس دوی مخزه را کې یا الله ډیر بچی را کې یا الله روح صحت را کې یا الله یو ښکلی کور را کې بکیلی کې یا الله مارکیٹ را کې یا الله کلی ته واپس په خیر خیر تور سه یا ټول دنیا فعند الله ثواب الدنیا والاخره الله سره اخرت هم دې ظالم اخرت پکې وواړه کنه بلکې فکر خدای چې ته اولنۍ مسله د سکی دی د اخرت دنیا نه کوم دغه خبره جوړه کړی نه الله وي دا سره من کان یرید ثواب الدنیا څوک چې غواړي بدله د دنیا نو دا کم عقل له فعند الله ثواب الدنيا والاخره زکه چې د الله سره خو بدله د دنیا مشتي او د اخرت مشتي نو هغه دی مو غواړي کنه وكان الله سميعا بصيرا او دي الله اريدنك لدنك يا ايها الذين امنوا ايمان ولو كونوا قوامين بالقسط شهداء لله شيك لك ولا انسى سر بيان كي دا لا دبار دي زكي دا ايت مي ديره پاروي چي دي كلا نشنا مسله بياني هو چي كلا گوي وردي سر كون حق بياني ولو على انفسكم اگر كي دا گوي بنفسون استاسو كستا خلافهم زي خبرنا خو حق وايا او الوالدين يا بمور او بلار او والاقربين او بخبلوان باندي يوزيك تانا چاته پوسوكو قاضي روخ راشا بلانيا راشا دا بلاني مسألة چه كده و ديش ديش وا تخوالار ويالتا دا سو دا سقي سوا استاذ رکرالو چې یو تر په خزما رور دي بل تر د پردیس اړه د حکومت خبرو کړنو دي کې نقصان چاته ملويږي دي رور ته ملويږي نو بس راشه د خبره به تا ورته یو ویزه وګت نه وامه د سره د الله په نيز مجرم دي کنه ها مجرم دي نه په پټه گواہی اخو مسله تیر شو موږ رسول بقره کې دلته وای وای حق کدا حق د مور بل خلاف راغم وای کدا حق ست خپل خلاف راغم وای زمون په علاقو کې اکثر دي کې نيسي مالداري خاني ملکی پیسې وسره ډيري نسب نزور وري نه داغه په خلاف دي شي گواهی نسوک نه ورک مګي په پیری وزي کې پیسې لوا او جرګه وا ډېر کسان پکې نس نغ ضرور چې کوم هغه یو گوارا واستو د ځان سره نه دا غته گوانه ته پوښونه کیدو هغه ټول گواہی د دوی په حق کې کول دا کم جمال دارو خو یو ځکه یو خبر وکړه یو پوینت راغی چې دغه کې ماره ونیو مې صبر صبر دې ځکه نک سات مخ کې ته وځي دې خبره شی و دوته دې سی وې به چې دا غینه په دوره د جواب ورکو دوته دې سی وې دغتین کې څه شي ورشته و په دې کې بالکل خبر وکړه چې دې ما ته کوئی شي غلا شو وې الله مې دینه خطا کوي چې چی لوته ما کو د سمات لري دغه ټیم کې وته و په دې ټول غوي کې په دې کې د چی د پاره وته او په دې کې د تاو د سمات راځي شو ولې ځکه چې دې کې چې د کوم خبره کوي دغه درنه سم غریب ته دغه حق ملاوي کی او دا غید لا سبد علاقې د مالدار او خلکو خبره کمزوري کیږي او دا غید لا سبا د خوچت نسب والے دوی خبره به کمزوري شي او دا غید لا سبا خدا خان د ملک ته د خبره به کمزوري شي الله په شریعت کې دا خبره د نشته حق حق دی وای یدي ته وګوره ایکن غنیا او فقیر کای هغه مالدار یا غریب فالله اولى بهما نو الله ډیر مهربان دی په دې دوانو باندې ستانه یو سړی غریب دی
تیاری کی چیز گواہی نہ اور کومیز کے جیسے دے غریب دے بیا براگیر شی دیر اللہ وی گواہی اور کتا پدے غریب دمرا نے مہین سمرا چی پہ اللہ مہین دے دخشن دا مالدار و بارکی سوچ کے چی بیزت شیو دے بخپ شیو دے بدیسی شیو دے بدیسی اللہ وی تا گواہی ورک نوری خبری پرے زا اللہ وی دا خپل بندگان ستان ازیاد خپی جنم او ستان ازیاد محبت و سر زکوم خود دیزی کی چکم حق دے اگر حق بیان کا فلا تتبعوا الهوى ان تعدلوا نتابع داري مكوي دخوايشات وشي علي تاسو دا حقنا وان تلو او تعرضوا او كا والوي تاسو خبل جبي يا كجي وجي كي خبل جبي يا مخوالوي فان الله كان بما تعملون خبيرا نيقينا الله ديست صوب عملون خبر دار الله جب كي وجي مانو غني شي بطول جب كجي وجي شو مطلب دي يعني خبري بدلي لا بدليك او سبحان الله دا اللہ جلی خبر نظار شو دا کل چیم چیو سڑے دروغ ہوئی کنن جب پرشتے تاوی رہتا ہوئی اگا چی دغا زین خبرو کی بیتا معلوم چی رہ خبر تاوی رہتا ہوئی دروغ ہوئی چیشتا ہوئی اغدیش نہیں جب مخنم بتا لگی نا اللہ وی کچھتا جبی تاوی رہتا ہوئی او حق بدل ہوئی کچھتا مخال ہوئی دا حق یستی چی سید انسانان خوب دوکا کے خوزمان خونی شی پٹھے رہ کن داغی نواد راشی آخرانی آیت پا سورت نساء کی کھولا ہم کو آخرانی آیت پا دی آخرانی آیت کی اللہ سبحانہ وتعالی دا میراسی و مسئلہ بین کرد آغاو بیان کو یستفتونک تپوس کی ویستانا قل الله يفتيكم في الكلالة تورتوايا الله حكم در كي تاسو تبا ميراس فبارد ميراس دا كلالة كي كلالة من سر ترشي هو سوك دي ميرات تيني بر سوكشتي وني كتا سوكشتي او دا ايت نازل شوية دا جابر بن عبد الله رضي الله عنه مبارك جابر بن عبد الله برم سوكنو لندینو او خویندی وی خویندی دیر جیتی او دیده قیو یو علاکو نور طولی سی خویندی او دیده پلار اغا پا جنگ وحود کی غز وحود کی شید شیو چی کل وحود پا غزا کی دیده پلار عبداللہ شید شو آونگی سیرت کی بانی کڑا وغیر چا سر خخ کڑا شاو بیا چا تیر چا اگر چا سرو دادا پورا نمسو داری پلار عبداللہ سی چھے سو سو پیرے ماں دینا واقعہ بین کڑے د دې پلار هغه خخ کړی شوی و د هغه انسان سره چې هغه ته ګوټ شهید وکړي که نه امر بالجمهور رضی الله نو سیرت کې یو روایت دا دی چې دوی یو ځای خخ کړی شوي او دا دواړه هغه مجاهدین او هغه کسانو چې عمرونه هم ډېر وو خیر عبد الله ابن حرام رضی اللہ عنہ جی کل شہید کرے شو واپس روانو مسلمان دا وحود دا غزانا و سخت تکلیفونا پس سیرت کی چی ہر جنگ روالی دا مسلمانانو دا کافرانو شہنو دی جنگو تا دی زیاد نقصان رسید لے جد رسول اسم دور یا دوما دا آغا جنگونا نو رسول اسم جابر تو جابر اولی خپے لازم بخپو چی دنیا کی سوکو دا پلاری ہو دویم خپا غپا دیو چی دی پلار بانی قرزی دیری زیادی ہوئی
د دې پاتې شوینو دریم خپاغه په دیو چې ټول وته خوين دی پاتې شوینو دی یوازې د غوي زموار شو واپس چې روانو رسول سمو ته جابر خپي وزغله شو یا رسول الله بس نو رسول سمو له زیر ورکو چې خوشاله شي خبر خو نه هغه نه رسول الله خبر نه وي الله ستاسو پلار سره خبري وکړي نن وی رسول الله سے خبر وکړي الله وتوی چی سغواړي وی چی الله دنیا ته می واپس بیا ولېګا چې بیا ستاپلار کې مړ شم د دې ځان له خوندې الله وتوی نه دانه داني شي کې دا زما په سره د چې یو پر شکر راځ لاړ شي دنیا نه بیا واپس نشي راتلې نور سو واړه دا دوی پر بیا د مطالبه وکړه درېم پر الله وینا نشي کې دی دا د دې سره دا هغه سره لکه شو هغه خوشاله شو چې زما پلار هغه انسان دی چې الله سبحانه وتعالى هغه سره خبرې کړي او رسول زم حدیث کې دا وی چې جابر وی الله ستاسو د پلار سره خبرې کړي ډایرک په خپل سره خبرې کړي بیا ته رسول زم طریقو خو او د قرض د ختمولو د پاره الله دومره برکت دغه په جون کې واچو دومره اوچت انسان ګوره زیات روایت چې د کوم صحابه کرامو نه نقل لی هغه ډیر دی مشهور یو پکې دا دی جابر بن عبد الله رضی الله عنه د دې ډیر زیات حدیثونه نقل لی چې کوم خبره کوم دي تلک سوچو کوي د دې پلار مړلې د دې په پلار باندې ډیر زیات قرضه وا پاتې وته سوک شو خویندې دي ټولې بیا دم واده وکړو بیا غم ساتل خپله ښځه د دې هر څه باوجود دومره علم کړی او موته د دوو بچو د یوې ښځې د لاسه یوه ګینټه په هفته کې د موږ الله نه نشي ورکولی صرف د دوو بچو د لاسه صرف دوو بچو زمونږ دینداري ټوله تباه و برباد کړې ده صرف یوې ښځې موږ د الله نه دومره لرې کړي وو صرف مور پلار مثل عبادت رو دوم لی بولی دا گوری اسی بانی دی چیز ما مور پلار و بچی را تناشتی ہو سیدہ سیدہ ولی صحابہ کرام تدانوس کی گی چی سڑے کئی کی گی چی سڑے کئی چی اسی بانی گوری نو بانا خو زر بانی گو کتے کی نو دی بیالار وادے ہو کو او دا پر رسول الله وعده میو کو رسول الله خوشاله جو خو وعده دی وک و یا رسول الله وعده وی جنی مشره خزر یو کړه کنه پیغله جنی میو کړه پیغله جنی دی وکړه وینه رسول الله مشره میو کړه یعنی کول نو رسول سمو تی جنی و دی کړه وې تب وسره لوی بی کوله تاسو ربه کوله یعنی الکو جنی دی وبل سره لګی دی وبل نو خو نه غستغه یا رسول الله خوند واره خوند لپاره می مشره خزر اوست چې دوی تربیت کوي دا کور ساتي نو ډیر هغه پر سوزم پسې تپوسی وکړو او سبحان الله تپوسی کله کو بیمار شه او هغه داسې اوچت انسانانو چې دی بیماری کې دی که هر څه کې بود آخرت را یاد شو نو هغه بیمار شه او هغه پر سوزم پسې وی رسول الله دې سخت بیماری در رسول الله سره نه سوچ دی به وشه شو بیماری به دومره زیاته شي او رسول الله صلی الله علیه وسلم داود صبح چاغه په اودس کړه واغه وبې راوغستیو د دې په مخ ونوشت نو هغه مبارک وبې د سره ډیر پاسیت کینه ست رسول الله مو دې تر هغه لوي ته پوس هو یا رسول الله ته پوس میکو هیڅ وی یا رسول الله حالت ته ګوري بیماری په ما باندې چاته شي دا د مرګ جون په تنه یو رسول الله ته پلا ته پته چې ما پلار نشته اولاندې زما بچی م نشته نو صرف د خويندې مې دین د دې میراث به څنګه تقسیمې مګر سبا له زنیم چې دوی د خپل میراث هغه ته واضحې الله سبحانه وتعالى دایت نازل کو قل الله يفتيكم في الكلالة ويا الله حكم دركيتا ستا ببارد ميراس دكلالك ان امرؤ هلك كچر وسړې مړشي هلك تګوره
دا هلاکت مرگ ته وایي. اگر که زمونږ د یو څو ملکونه چې دي، دا پاکستان، افغانستان او انډیا، او دا دوی د هلاکت ټکې خاص کړی دی، لکه مثال کې سړی تباه شو، دی هلاک شو. نو که چېرته تا چې ښه سړي په باره کې وایي چې پلانې پرون هلاک شوی دی، څوک به دې پرېږدي؟ سره کی او زموږ په ملکونو کې خو آسانه ټاپه ده، ګستاخې رسول او ګستاخې صحابه او ګستاخې علما، او څوک به دې مړ کړي او څوک دې تپوس هم نه کوي. پرون هغه پروګرام کې چې دی پنځه بریلیان او دا بس نور مکتب فکر والا دا ټول را جمع کړي، او پکې شیعگان همي او حیاتیان او یو شی او بل شی، او یو پکې هغه حق پرس سلفي او اهل حدیث، او دا ټول دغه یو ته یو شوي دي، دا ټول هغه ته یو دي. نه هغه پروګرام اکثر د اول رمضان نه ما به کتو دي چې دوی د عباس مباسه په سږي کې نو دره ټکړي وو، دا ټول چې چا به څه خبره کوله یا هغه به وي په دې باندې دلیل شي تا سره، یا غریبه خبره به هغه به پیکه کړو، بل به خپله خبره کوله، هغه ورته زموږ مذهب کې شتي، یودو ته ستا په مذهب کې شتي، خو قرآن او حدیث کې خو نشتي. کنه دا ټولې د دې پوزو نه زوړن کړي وو. داسې بله طریقه د هغوی سره نه وه، پرون ورسره جاخه جوړه کړه په دې ټکي چې ستاسو یو عالم او هغه شیخ ذاکر نایک حفظه الله، الله دې د هغه په ژوند کې برکت واچي او الله دې د هغه حفاظت وکړي چې په هر ځای کې، او هغه یو بیان کې ویلي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مرده دی. مرده دی یعنی مطلب مړ دی. اوس اردو کې مرده هم استعمالیږي، وفات هم استعمالیږي، انتقال هم استعمالیږي، ډېر ټکي دي. خو بیا علاقې پورې خبره نه، هغه دته د مخکې نه زړه ډک ته چې اوس د سره څوک د شیخ ذاکر نایک خبره دې بیان ته راوسته، بیا هغه د انډیا دی، او د پاکستان دی. کوم چې د انډیا خبره ته پاکستان ته راوړي، بیا د دې سره څه کار دی؟ نه هغه ته په جواب کې دا وایي چې ګورئ د هغه لهجه دې سي ده، بعض علاقو کې دا ټکی دې سي استعمالیږي، نو هغه بی ادبي مقصد نه. ها ها صحیح جو ته سره مې مولیانو ټولو دا دغه وکړو، یا به دی یا به موږ یو. اسړی دغه پروګرام نه سکو لری کو، د الله شکر دی چې دې غم نه خلاص شو. روزانه دې ځینې نیولو دلیل او دلیل دلیل او دلیل. اوس مزید خپل قصې به کوو. غوث اعظم وي، بزرگان وي، عبدالقادر جیلانی وي، احمد رضا خان بریلی وي، پلانی سیب وي، پلانی سیب وي، یو به خبره کوي، دا نور به وي سبحان الله سبحان الله وه وه. هغه دغه جاخه راته ناست او په منځ کې به راته هر ځای کې وي، په دې دلیل څه دی او په دې دلیل څه دی. حق ته باطل نشي ټینګېدی، دا کېدی شي. او که دوی په حق وی نو به ورته ویلی وی وروره کښېنه، وځي به نه، چېرته ځې؟ مسله به واضح کوو، دا پروګرام به چلوو، دا خبرې به کوو، د اخره پورې ځي به نه، ځي چېرته؟ او زه درته په الله قسم خورم چې دغه شیخ خلیل الرحمن حفظه الله، دې سره زما ملاقات شوی دی په لاهور کې په یو پروګرام کې. ډېره زیاته پوهه الله دله ورکړې ده، او غټ نعمت به داری چې قرآن قاریم دی او عالم هم دی. که ده ته ووایې که نه، دی د هغه وخته پورې دې پروګرام نه ځي چې څو پورې دا خبره سپا کړې نه، والله لازم چې دوه میاشتې وتم په دغه ځای کې کښېني، ځکه چې ته پته دی چې ما سره دلایل دي. او دوی سړی د پروګرام نه وویستو، او دغه شان ورسره ناست. بیا هغه زموږ ملګري دي بازو، هغوی رابطې وکړې د دغه سره، د دغه لیاقت چې دی شیه دی او بریلی دی او هر شی دی. دا خبرې حقایق دي، د دین انکار نه دی په کار. نه هغه علماو سره د ده نمبر دی، نه هغوی بیا د ده سره رابطې کړې په واټساپ باندې او په ټیلیفون باندې. بیا هغوی هغه میسیج او هر څه ما ته راولېږل، ما ده ته م وښو پرون، ما وګوره دا میسیج هغه د هغه ځینه کوي. نه هغه ورته وایي چې تاسو دا زمونږ د شیخ خلیل الرحمن د پروګرام نه ولې ویستو، څه یې تاسو ته ویلي؟ هغو صرف دا ټکی تاسو ته ووي په دغه ټیم کې چې د شیخ ذاکر نایک لهجه دي سي ده، الا اردو هم صحیح نه ورځي،
بدبی دا مقصد نه دا تعلیم دې ده تاسو کو وجه سره چې تاسو وستو والله العظیم والله بالله ثم تالله الى الله بکور کې ناسب هغه ته واپس په میسج کې درې کړو و استاسو د علم براتو موږ ته به روزانه په دې چینل کې ډکی میچازي کولی نو موږ وی چې دا بندي شي د قران او حدیث دلایل ته دوی دا وایي دې ځکه خو نشي ویل چې استاسو د علم موږ تن کړو روزانه به راته د قران او حدیث دلایل بینول موږ یې سکړو موږ یې تن کړو موږ لري کو اوس دغه د پروګرامونو شرطی نه ګوري کچرته وو ان شاء الله الله به بند کړي او الله دې زر بند کړي د دې پروګرامونو وګورئ اوس په کې قال الله وقال الرسول ونور زګي کوم زمري چې قال الله وقال الرسول یو هغه ته بهر ته وست صرف په دې باندې چې د کوم زینې د شیخ ذاکر نایک د پاره خبر را تو کړی چې زړه نه بڑا سو بس هغه سره چې په زرګاو زنه ما په لکاو خلکو دغه په لاس اسلام قبول کړي په لکاو خلکو الله ولې ناشنا عزت ورکړي خو صرف دغه سره دښمنی پدې ده چې هغه سلفي دی قران او حدیث بیانې به زموږ د بل علم شیخ خلیل الرحمن له دغه نوېستو پروګرام دې نه پات اوس به کله بل دغه دا جوړ کړي پرومه ورته د ماتې چې مال بس پیښې راکوي اصل مسله زموږ دا لکه بدنامول ته ګوره به خو الحمدلله حق به غالب یمیشه او چرته کې دې نه چې باطل دی راشه او حق دی ګډوډ کې الله دې زمونږ د علما کرامو زمونږ د مشرانو الله دې غوي حفاظت وکړي او الله سبحانه تعالی دې کسو زمونږ د علما کرامو لپاره زمونږ د مشرانو لپاره زمونږ د ملکونو لپاره زمونږ د امن او امان لپاره زمونږ د قوم لپاره څه غلط اراده او غلط سوچ لري رب العالمین دې دنیا او آخرت کې وشرمي خبره من کوم ځای کوله هلاككي هلاكت بلاني هلاك شو گرمي کې بدی سیما عربي کې دا هلاك ټکي د سره پر استعمال شي مرګ د پر مړ شو نو کې اوسړي په اردو کې دي سي وي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مر چکے ہیں رو چتی گا ما او سر کی گا او شن کی گا ما مر چکے ہیں مطلب سے دے مړ شوی اوس وفات شوی کر زه خپل ځان په پښتو کې دا ټکی استعمالوم پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله مړ شو دی بریلیانو شي ګب جوړ کړل دی په دې ملک رپا به شو ګستاخ رسول ټاپه بده باندې ولګي ورودونه ته برو جی سب روکا تاسو څومره غټ ګستاخ هاني پیغمبر الله ورته ویلی دی انک میت وانهم میتون دی میت کی وسه ترجمه کی ها مړ وته نه وای مجید څه مطلب دی مړې مړی مطلب څه دی ساتي وتی ده د پیغمبر نه ساتي نه کنه وتی وتی دې تیسا پرون یو عالم په دغه مسله باندې رد کو ډیر څه حیران کړم او د حق پر رسول مولا الله خبري ورکړي سر دلایلی ورته وی ته چې تاسو چې بدیر ټکی باندې دومره سرش نه شوی چې مرده ټکی استعمال شوی دی تاسو بخپلو کتابونو کې ولې دا خبره لیکي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم عمر درې شپې ته کالو ولې دا لیکي تاسو په کتابونو کې چې مړ نه دی نو عمر یې څنګه درې شپې ته کال دی په خپل تاسو لیکلي د سیرت په کتابونو کې چې د پیغمبر عمر سو دی درې شپې ته چې درې شپې ته کال یې عمر شوی دی کنه ولی تاسو لیکلی د سیرت په کتابونو کې چې رسول صلی الله علیه وسلم کې زندگی مې آخري دین څنګه آخري دین ته ژوند دی آخري دین چرته د ژوند په ژوند کې راځي نه هغه هغه سړي په ژوند کې راتلی شي چې مړکی او تاسو نه باندې چې پیغمبر مړکی او بیا موږ په خپل کتابونو کې لیکلی دي چې مکه مورو چې رسول صلی الله علیه وسلم وفات کېدو او ورځ د سوه د پیر د پیر ورځ دا وی شو د سې وی شو دا ولې دا خبره تاسو لیکي د دې سوزورت نو خبره مې دې پوری وکړه چې سو کې او ټکه استعمال کی زمو ټول ته نصيحت ته نه هغه باندې ډایرکټ په باندې فتوا مې لګوي وګوره د دې ټکی بل څه معنی شته او کنه نو چې سړی وي چې پلانې چې کله هلاک شو د مری نه مني څه د هلاکی او مطلب دا هم دی چې څه شو مړ شو ان امرون هلاک کې وسړې مړشي
لیس له ولد نئی داغ د پارا بچی وله اخت و داغ خوری فلها نصف ما ترک نو داغی د پارا نیمی سد داغ مال نچی د پریخ و دیرے دا مسئلی مکی سلام اخ کی تیر شوی دیو تفصیل تی زورت نشت وهو یریثها او دارور با میراث وړي د خور نه ان لم یکن لها ولد د ټول مال که چرته نه وي هغې لره اولاد څنګه په دې به څوک مثال رور به ټول مالی په شرط ته دي چې برم څوک نشتی او کته م څوک نشتی بیا به ټول مال هغه ته پاتې کېږي فإن كانت اثنتين که چرته یې دا دواړه دوه خویندې فلهما الثلثان مما ترک نو یې به دې دواړو لره دوه درېمې دغه مال چې پرېښی ده خدوغه دې دي یا د دوو نه ډېرې دي نو بیا به سوی څه اخلي دوه ایسې د درې خزی وش دیر دی یا خو یو رور دی او یا یو خور ده او یا صرف خوین دی دی دون زیادی ده او خو مسئله واضح شو خو چکل دیو دیر رونم دی خوینم دی خوین دیم دی فلی الذکری مثل حظ الانثیین نو ده ناری نه ده پار پشان ده ایسی ده دو خزو دی ده مسئله مخی تیره شوی ره چه ده سڑی ساق ده زنانه نه دیر ده سڑی ده چه سمره ایسه ملاوی یه داغی نیمه با خزی ته ملاوی یبین الله لکم ان تضلو بیانی اللہ تاسو تا احکام خپل اسنه چه گمراه شی والله بکل شیء علیم او اللہ پارشی باندی پوغ دے اسی د صحابه کرامو دا زمانه سره ناشنا زمانو تازه وحی براله دي چې جابر در راغه ته پوښو کوله تازه وحی راولېګل چې جابر ته دا وکه او دا مسله د ټولو مسلمانانو لپاره شو او ځکه کله چې رسول صلی الله علیه وسلم وفات شو نو د صحابه کرامو نه نقل لري بعضو لکه عمر بن خطاب رضی الله عنه ابوبکر صدیق او نور نه چې هغوی دې خبره چې دا خبره چې برای دوله جړل به وي هغه تازه وحی څه شوه هغه بنده شو او چا به په دې جړل چې جبریل علیه السلام به اوس نه راکوزي ځکه چې جبریل کار څه دی وحی او پیغمبر لاړ کله چې رسول صلی الله علیه وسلم وفات شو دې دنیا نه لاړ نو په هغه ټیم کې چې کله خبر خور شو چې رسول صلی الله علیه وسلم مړ شوی دی او صحابه کرامو خبر شو نو فاطمه رضی الله عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ډیر غم نغې او سو خبرې وکړې هاي زما پلار خبر ورکې وې دغه ملګری ته وې ملګری سوک دی جبرئیل علیه السلام هغه خبر ورکې چې هغه ملګری دی اته چې په سره کو زیدی د اسمانونو زمه کې تاغه نشته دنیا کې تله هاي زما پلار بیچانه سبن مالک رضی اللہ عنہ رالو ناغی ہوتے ہوئے اغورا ننو تو کورتا کمری نچ کل رو تو او خاوری اغوی پا قبر چولی انو دالا سونے دا خاورنا پا خاورو کی ککرشی او دغشن جامی چی رو تو کل دا غزینا نو فاطمہ رضی اللہ عنہ تو ہوئے وی سنگا ستاسو زلس سنگا او گوختا او سنگا اجازت ترکو چی با پیغمبر بانے خاوری والا ہوئے لیکن دیر اگرانی پا قبر کی سڑیخ پا المور پلار کی دیو
اولنی بیلچه چی روالی پا دی موری دی سوا چی نو نظره نیو اللہ خبری ابی پا دی پلار بانی نو وی تاسو سنگ دی زر سنگ اجازت در کجی تاسو کرد دا خوری رواقستی و دنیا پا غور انسان و پا مخلوقاتو که پا غور مخلوق پا غم چی روا چولی نا غولم جواب برنه کنه چه زر دا گخته خو بس وکان امر الله قدر مقدورا اللہ چی سو وڑی اگه کی سنا شنا وخو چه وحی بتازت لاخو اللہ سبحانه تعالی شکر ده چه زمان گرابی تم داغ وحی سرده او زکا غالبا محدثین اللہ داغ طولو بخی اغو چه بکلا درس شروع که دو ده حدیثو نصبه وی و مجلس که بناسو یا چرت بولارو ویزی چیزو در رسول سم سر لگ وقتی رکو خلکو بطیوی تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا نا تلے سمر وقی شوینا حدیثو نشتی کنا دی حدیثو سر ناستا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر ناستا دی حدیث سر ناستا دی صحابہ کرام سر ناستا دی اللہ شکر دی چی زمانگا تعلق دی وحی سر جول کلے دی اللہ شکر دی چی منگا پا مخ دی تازا وحی سر ناستا دی وحی پا وقت کم تازا و اوسم تازا دی دی بی تازا دی اللہ شکر و باسی چی پا مخد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نوم علی او دا غبانی درود وی دا اللہ شکر و بازی چی رسحاب کرام و مسئلی او رئی گینی بیا پا مدقا علی دا نا چی زمان دا علی مصیب دا پروگرام ندیر پار ویستو چی دے قال اللہ و قال الرسول وی نور خسر مسئلہ نو کنی ذاتی مسئلہ خو نور خسر داو چی دے قال اللہ و قال الرسول وی غب دوی بانی گران علی حبل ازمی و مسئلہ و ری وی زخبر مور لزکات ورکولی شموی کیسا سوی دری نو دا مولیان و تاوی دا نور دا سلور پینزکم تیم چی ناسی دا پوری یو تیم دی وی اخو نیشی ورکولی اخو مور دا خود دیسی دی چی بل چالی ورکی آغی بیتالی در که دا گپت شو دا حدیه شو بی ورک آغاز شیخ خلی الرحمن بورا کن اللہ سوی حق بوئے پا ہر زکی بوئے کا ٹی وی دو کا ہر سلو کا پروگرام دوی دو کا دنبل چاہ دو حق بوئے اگو تو یہ گورا چیو شیح حرام شو دا حرام دا پارا حیلت سنگوری میں خو حیلم حرام دا نو دا خود دو گونا انہ دیو کرو حرام کر کے دا حرام دا پارا نوری لاری لٹے چیوز دا حرام سیدھے کی حلال تا دا خود دو گونا انہ دیو کرو پا غریبانو بیا خولی راماتی شو او بیا اگا جنی تا دووی وی توفتی پا دیسی بچی بانی او پا دیسی ماشوم بانی او پا دیسی زوی اولور بانی چی خپل مور پلار ساتی پا زکاة بانی تا دا تا پوسکی چی مور پلار لزکاة ورکو ما تا مور پلار لزکاة ولی نن تا چی بچی دیو شو وادشوی یو مالدار کور تا حالات تی خیدی آغا مور پلار چی تا ساتلی ویو انن آغوی لزکاة ولی آغا کور تا نو ما سے زرکی سوچ کو چی دو خو عجائبات دلتا با دو ولی دیو خو می دا جیب کار ولی دو چی دا پوست تا پوست کئی چی زکاة چالا ورکم مور پلا رو دیسی و تا پوست زمانگ نا شیو کتا استگاه دی سوالات و جوابات و نشیس که باز دیسی شتی تا با تا حیران شی زکاة ما نجی کم تا پوست شیو صدقت الفطر اثر سایا پروس کار شیو روجه کشی هم روجه کیو وی سر سایا مور پلا رو لگل دایسی خلق شدی با دنیا کی او دویم عجائباتو کمی دویم داولی دا چی دا کار حرام دے دا دغمولی سی بمن یا طولو منل چی دا کار سرے حرام دے خو کتا دا خبر لگا تاو را تاو کنو بیا بسی شی بیا با حلال شی آغا بسنگ چلو کی آغا حیلہ چاہتا یاد دار نا آغا بتیو چلیل ورکی دا پیسی دا بتیو چلیل ورکی اگر سڑے بیتا لے واپس در کی چی دا والا گفت دا والا سا گفت تا دا روالا وی دا گفت زخپل مور لورکو عوام چی کب ناسی ہے سبحان اللہ سن اشنائی لبن دے دا مولی سے زہرانی ما زہیدہ مور غریبی تو خوب پتہ ہونے لگی دا چی دا زکاة تیو کنے خبر دیسا کڑا پتہ کڑا رب العالمین تا خوب پتہ رکھیں چی دا قد زکاة پیسی دیو خبر دی تاورا تاوکڑا بیدی راوڑی نو دوکہ ظالمانو تا سر چا سرکوی دا اللہ سرکوی
نو د الله شکر دی چې د وحی او د قران او حدیث سره زموږ تړون او تعلق ساتلی د مرګ پورې دی الله ساتي. والله بكل شيء عليم او الله بارش باندې پوه دی. سورة المائدة دا مدني سورة او بديك يوصل شل آياتون دي وشبار سورة كوغاني دي بدي سورة كم خكافي احكام شتي نهم كوشيش كو جاغا وازيه كو حلال وحرام مسألة اللي دلت خبانا كريدا يو شيب رزان ننا حراموي يو شيب رزان ننا حلالوي بشان كم لو زنن جدا الله سر كري دينا غبا بورا كوي. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أيمان ولو أوفوا بالعقود بورا كي لو زنن. حدیث کی رازی دا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ روایت تے وی دا سورت چی نازی ریدو سا دا رسول سم سراؤ موئی او رسول سم پا سورلی ناسو دا سورلی کی ناس تا او دو خوروانو دا رسول سم سورلی کی ناس تا او پا رسول سم بانو یو ناشنا کیفیت او خول پیرال او سخ خول پیرال او تک سور شو بیاو تا ماو یا رسول اللہ یا وحی را غلی و یا غب آغا دمر زور مال دی وحی را کو چیلی ساروی کی بے طاقت نو چیزی مخ کی بولے دمر با دا وحی زورا ورا انا سنلقی علیک قولا ثقیل درنوی نا اللہ وی مادر کری دا الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذي انقض ظهرک اللہ وی دا خود رما دا بوج مدسرہ مرست میں دس روگڑا بوج میں دل کم کو یعنی دیکھو دل ملا ماتا والا دا وحی او دا دیر سول دا دیر بیانول او دا تکلیفون دا خود انسان ملا ماتا اوفو بالعقود پورکی لوزونا لوزونا پورکی لوزونا نمورات ہر آغا کار چا اللہ پتا سبان دی فرض کرے حلال او حرام حدود او عبادات او درشان بندگانو پا منز کی چکم لوزون دیا طول بگی دن احلت لکم بہیمت الانعام حلال کریشوی دیستاسو دا پارا ساروی دا حیواناتونا یا چارپایان دا حیواناتونا الا ما یتلا علیکم مگر آغا چل وسط لیکی گی بتا سبان دی حرمت داغی گی ہر سا حلال دی خو مگر آغا سا مگر آغا چی داغی حرمت بیان شوی دی الوسط لیکی گی بقان کی و با حدیث کی دیز کی ویو مسئلی تا اشارہ ہوکو دا آیت را روان دی وست نجدی انشاءاللہ چی اللہ وی ما دا دین پورا کرده اليوم اکملت لکم دینکم عباس زمان دارونا چی تو در قرآن و حدیث مسئلہ بین که جو دیر آو لگی وی میخ بگیشتی تا دی میخ دی مسئلی نخلق و سم مسئلہ جوڑا کلے نو مختصر با بین کو اگر کدی من زمان تفصیلی الحمدللہ بینونشتی میخ حلال دا در قرآن و حدیث برناک اولنی دلیل دائی دا دلیل لیکن اللہ وی بہیمت الانعام ساسو دا پارسی دی حلالی مگر آغا چی ما دا تداغی حرمت بین کرے نو قرآن و حدیث کی پیوزی کی دانی دی ثابت نا اللہ ویلی نا اللہ پیغمبر ویلی چی میخ خسر دا حرام دا نپاغی کی دا آغا زناور و صفات شتی کم صفات چی رسول سم بین کری چی لکا در اندی او ما تول کے او دا کے او دا کے دا حرام دی دا بکی نشت نو میخ پ اغدا جدا حلالا بہیمت الانعام ہر اغساروی تولا کی اچھا اغوا خو خوری او بے واپس دی خلیل راولی او بے پیشخن وی دا عدد پا میخ کشتی گی نشتی شتی بکی و دیگی دن بہیمت الانعام را لگن
په سورۃ الانعام کې به اوس راشي ان شاء الله په دې نږدې ورځو کې. قل لا اجد فيما اوحي الي محرما على طاعم يطعمه الا ان يكون. اے پیغمبر دوی ته ووایه کوم وحی چې ماته کیږي په هغې کې زه حرام نه مومم مګر دا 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 دا. او په یو ځای کې د میخې تذکره نه ده راغلې چې میخه حرامه ده، نو میخه پاتې شوه په څه باندې؟ په خپل اصل باندې، او هغه ده چې دا حلاله ده. خو کوم ځای کې تا سره دا مني؟ ته چې دا خبرې کوي نه نه ټکی وخی ټکی ټکی وخی د څه د میخ. حالانکه اهل لغت او کم چې اهل الخبره دي د ساروی او زناور ساتي، د دې خلکو اتفاق دی په دې خبره باندې چې میخه یو قسم دی د غواګانو نه. میخه یو قسم دی د څه نه؟ غواګانو. لغت والم دا وي. او کم انسانانو سر چې پوهې دا میخې ډېرې ساتي او دا غواګانې ساتي د ساروی ساتي، دا غوی نه تپوس وکړه، هغوی هم په دې خبره ښه پوه دي چې دا بالکل دغه شی دی. غواو میخه کې دومره فرق نشته، معمولي فرق دی. نو چې د غوا تذکره وشي په یو ځای کې چې غوا حلاله ده، نو په دې کې دننه څه راله؟ میخه به کوم راله؟ میخه به یو قسم دی کنه. اوس اوښان څه دي؟ حلال دي. اوښان حلال دي که حرام دي؟ حلال دي. خو نه صبر، سور اوښ حلال دی که حرام دي؟ ته ماته سور ټکی وښایه ځه. الناقة الحمراء، ما تبديش لفظ خيه. الناقة السوداء تور، أو لفظ ما تخيه نبي أبي يسوم نشي أو ما يكسر بخبلة دا باسكرة وما سوسو بيري دا زكرة كده تاسود فدي ميخة وانا با انترنت كي. أولو تما دا عام قوائد وقوانين ذكر كده قرآن وحديث نتي قرآن اصل دا چې الله زمونږ د پاره هر ساروی حلال کړی دی، مګر هغه چې الله حرام کړی، پیغمبر حرام کړی، هغه به مونږ نخرو. نو ته ثابته که چې میخه حرامه ده؟ زه مونږ خو به خپل اصل باندې و، ته حرامه حرامه چې ته حرامه به وخه نه نه وي دا نه منو. ښه نو څه منې؟ وایي دا لفظ به ماته خی جاموش ټکی موته مهرمان به دله پوره کړم، خو بیا به منې؟ وایي ته خو وخه که نه؟ سيد امام ابن المنذر رحمه الله اجماع نقل کړی د پدې باندې، واجمعوا د ټول امت علماء اجماع ده، د ټول امت علماء اجماع ده على ان الجواميس كالبقر. اجماع پدې ده چې میخه په شان د غوا ده. اکثر دوی وایي موږ اجماع نه منو، په موږ دا بهتان لګول. دوی څه نه مني؟ اجماع. او دا اجماع ده خا امام ابن المنذر رحمه الله نقل کړی د نوې ټکی وخی په حدیثو کې. ما خیم په حدیثو کې خو بیا منی ته وخی نو. ها راشه مسند الفردوس للدیلمی رحمه الله پای کې د علی بن ابی طالب رضی الله عنه روایت، او په هغه روایت کې جاموس لفظ راغلی. او موږ خوی شو مسند الفردوس ما سره شتي مکتبه کې راسره شتي کې جاموس ټکی دی. امام ذهبي په سیر اعلام النبلاء کې د صحابه کرامو د دور دوه درې واقعات راوړي دي، په هغې کې څه ټکی راغلی دی؟ جاموس. په هغه یو کې دا دي چې د یو صحابي دی بل ته نصیحت وکړو بیمارو، نو وایي ته د میخې په اسکا د میخې دا پی چې په دې کې الله شفا اچولی. دلیل چې په هغه زمانه کې دا و، او هغو ته به کم نظر کتو چې دا حلال په دې کې چې مرا ټینګ کړو والله ما ته سوی وایي دا کومه میخه وه؟ یو خو د پنجاب هغه میخه ده، او یو زموږ هغه وطني دي که نه؟ چې دا خبره ما او دا خبره ورسره ما په دې کې ولیده بس ما ته پته دا ولنه چې دی نه مني. خو هلته نور کسانو عوام چې هغوی هم زموږ دا خبرې اورېدې نه، عوام خو دې ته نه ګوري چې حق چا سره ده، خو عوام دې ته ګوري چې څوک په خبرو کې زورور شو. بلکه دا بعض عوام خود دومره سادگان دي لکه اوس موته ناسیو جنگ د دلایلو دی. د څه دی؟ د دلایلو. ته زورورې دوه درې کسان دي راوستو په ما پسې او ما سره دې جنګ وخلو زه دې ووهلم زه یې د علاقې نه وشړلم
دا بعض عوام سوي حق حقي وي باطل وتخطيط يعني دوبره خو تسوچو کا عقل استعمال کا چې دې ټوپکو ته دې تما چوتا دې وهلو ته یو سنگچ تب دا ویلې چې دا طریقه غلط را سراسر دوی بناسوي دوی په درایل په میدان کې پاره بغیر د کنزولونه بغیر درسنه خبره کړي مونږ به ورېدلې را بعض عوام صرف دې ته ګوري چې څوک چالا کړي او کله ګوره دې سم کې چې سړی حق پرسي خو چالا کړي ابل باطل پرسي چالا کړي نو دغه باطل پرس زورور شي په دې حق پرس باندې د دې دلسنه چې دلایل وسره کمزوري د صدر سره چالاکتیا دلس و دا پنجاب دا علماء و ملگری دا دیر سخت چالاک ندوی چی مناظره کئیم سو مناظره کئی باطل پرس که هرزی کسی چالاکی کئی راتنگی و زمان دی که دیر دیر پختانو که حق و سلیخ و غریب سی یعنی دیر خلی نپسی نو اکثر اگر مقابل که جا کسی اگر بی ضرور شیو دیس و دیس و دیس عواموی تا گورا نکه حق وی دست رده بولی غلی که ده خدیت نگوری چی دلیل تا گورا نو اصل شی سره بنیادی هغه دلایل نو د کس بیا ماته په اخره کې دا وي وي دا پنجابی میخه کدا وطنی ته دی نو ماته په تورې چې داسې ټیم پاسې کو منی دی یوم نه خو ما سب دی لپاره دا خبره واضح کړه چې دا عوام سبال دا ونه وي چې دې په یو کس باندې اعتراض شي او چې قران او حدیث کې د میخه مسله وخه او هغه دا غنه وتختیت نو الحمدلله مونږه خوښ شو د قران او حدیث نه بالکل به در قرآن و حدیث نخواهی هر مسئله هر علیف ندیا پوری در مسئله به قرآن و حدیث کشتی خب که گی بنا راش سر بی بیان که و داشتی کنه بیا بیرت رو بس چی داشتی کنه ادین ثابت شو چی میخ سدا میخ حلال بلا ناشنا خبره پا دی که بیرا گیر که وزه سیده ما ته پته نشتی چې میخه قرآن او حدیث کې شتی او که نشتی بیس و تو گویا و زیسی شما جاهل تسوی و این میخه خو امام سب داغی مسئله بیان کردی دا صحیح شو پا دی که منگ تاثر اتفاق او کو چی میخه مسئله چا بیان کرده امام سب رو رو سلک سبر وایا اس بزمان یو خبر آوری ویسه دا میخه دا امام سب نمخ که پا دی دنیا کی وا کنه دا امام سب دا پیدایش نمخ بعد میخه دنیا تراغی لی سرویج دا مسئله تسب گڑ وڑی وی نه گڑ وڑی نو مسئله بی نو که دا میخه بیل پرس دا امام سب نمخ که پا دنیا کی وا او دم دیسی چه وا خو زیاده تذکره دا صحابه کرامو پی دور که پا دی نراغی لیزه که چه دا غالاقو که دا نیشتی دا علاقی علاقی بوری خبره زمان با دی پاکستان و افغانستان پا دی ملکونو که باز علاقی دیسی چه خوی میخ رسل لالی دلی منه او خان لی دلی باز دیسی چه زمان دا علاقی اوخ پا که پا نظر بمرانش الا شاز و نادر چرت نو که دا میخ دا امام سیب نمخ کی وا نو اللہ خو پا قرآن کیوی چی وما کان ربو کا نسیح استاد رب نیو خبر نیی ریگی نو سنگ دا اللہ نیی رشیوی دا ولیازو باللہ مسئلہ دا میخی خودی او رسی ریگی نا وی نا میخ خوی دا امام سیب نورو ستا پیدا شی دا سیدہ بیا سیدہ خو پا یو شرط نا خبر منم چی تا ما تر دی برت سیٹیفیکیٹو خی خیب پانو کی چی دا کل پیدا شوید دا اسی حجرین بعد پیدا شوید نبی سید استا خبره چی دا دی مسئله چا واضح کرده امام سب واضح کرده بلا خبره و امنگ منو چی امام سب مسئله واضح کرده کم جی نوازح کرده خپل زان نه دا دیم نوی چی امام سب خپل زان نه حلال کرده زکر جی خپل زان نه حلال ول حرام ول دا خوی مسئله نمانی منی سوک نو دیتا تا دا نیشی ویلی چی دا چا حلال کرده امام سیب نو دیتا سوی وی امام سیب دا قرآن و حدیث پا دلائلو کی کتلی دی نو دیتا پا که حلال مندلی دا نو منگو تا آفرین منگم دا قوائیو چی میخ موجود دا پسکی قرآن و حدیث کی بیازا منگا خبری در آلینا نو دوم روک دا قصاصی ویشوا بیازا لراغی واپس بیازا خبری لراغی او دا سیب دا میخی مسئلہ ندا دا میخ خودی ریا دی
نو ډیره مسلې دي د منګک مسله داو د کوی مسله داو د جخی به جوړی کری دا مسله ته قرآن او حدیث دا ورور کینه صبر ست څه مطلب دی دا قرآن او حدیث کی والله العظیم کدی ته ولوې مخامه خدای دا مطلب دا دی چې اې د قرآن او حدیث منون کیا ته خو ډېر ګرم ګرم کیږي خو ستا په دې قرآن او حدیث کې ګورې ډېرې مسلې نشتی د نیمګړې دین دی ستا سره چې کم دی تاسو بل څه مطلب راویشتی شي ما ته خو چې کوم واضح دغه دا دی چې دې دا ثابتوي بل ځل خپل وروڼو ته دا وایم او دې خویندو ته دا وایم چې خوشحاله شي چې کله څوک په تا باندې داسې رد کوي چې ستا په قرآن او حدیث کې مطلب چې قرآن او حدیث چا پورې وتړو تا پورې وتړو چې ستاسو سره کار دی زمون کار خود رحمت الله علیه سره دی او د بزرګانو سره دی او د قیل او قال سره دی ستا تعلق د څه سره دی د قرآن او حدیث سره نو په دې خپل قرآن او حدیث کې ماته وخه نو چاته چاته دا ونه وي چې دا نشتی ګوره یا ویریږي وای په سر سترګو کله ته معلومه وي ښه نه معلوم یو علی خالی بوزه هغه به توخی خبره به څه شي خبره به الله دې موږ په خپل دین باندې پوه کړي نو دا یو فائده غیر محل الصید وانتم حرم شی تاسو نه حلال ګڼونکي د ښکار کله چې تاسو په حالت د احرام کې دلته بله مسله ثابته شو چې په حالت د احرام کې ښکار څه دی منه دی انشاءالله رابشي په اومه سپاره کې د دې مسلې تفصیل چې دی که چا چې ښکار وکړو نو په ده باندې څه جرمانه دغه مسله به راشي ان الله يحكم ما يريد بشك الله فیصله کوي دا غس جوی غواړي الله نه څوک ته پوښتنه شي کولای څه فیصله کوي بس سبحانه وتعالى عظیم ذات لوی رب دی الله دې سره زموږ ملاقات وکړي الله دې موږ ته خپل دیدن نصیب کړي او الله سبحانه وتعالى موږ ته په جنة الفردوس کې اعلی او چت مقام په دې مبارک میاشت کې نصیب کړي او الله دې موږ د اور نه آزاد کړي يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو لا تحلوا شعائر الله بزتي مكوي دن خود الله بزتي مكوي دن خود الله شعائر دل الدين نخي بدي بزتي ونكوي امام حسن بصري رحمه الله دې کې غټولي خبرې د نړۍ هغه کارونه چې الله دغه حکم کړه او منې ته کړه لکه جمعتونه الله به عزتي مکه وي د جمعتونو د الله دین نه خدا به عزتي مکه وي دا هغه سار وو چې خلک حج له بوزي د الله دین نه خدا به عزتي مکه وي د قران به عزتي مکه وي د حدیثو بیزتی مکوی د دینی کتابونو بیزتی مکوی د علماو زکه چې دا الله دین نه خدا ټول بګی دنه لا تحل شعائر الله بیزتی مکوی د نه خود الله ولا الشهر الحرام وندم یشتی زت منی اما سلام اخ کی تیر شیر ولا الهدي او ند قرباني د كابي ولا القلائد او ند اميل ولا ساروي يو هغه قرباني چې د كابي طرف ته ابو ولي شوي ده د ده به بېعزتي نه کوي او یو هغه ساروی چې غاړې ته څه پروت دی امیل پروت دی نو خلکو روان کړی دی حج په ورځو کې حرم ته الله و عزت به کوي او دا دا پټه به تم دي د پاره چول دا نخه چې سو کوته سو نه وي په لارو کې بچا ولید او دا حرم تر روان دي ها پرې دي ی قلاید نه یو فائدہ قلاید پټی ته وي قلاده او تقلید نه غستې شي او تقلید هم دی ته وي سره چې تقلید کوم د پلانی مطلب دا چې د پلانی پټه په خپل غاړه کې چولې دا چې پلانی کم طرف ته تاوي دی باغ طرف ته تاویږي زون په شریعت کې الحمدلله مسله د اتباع د اتباع ده چې موږ به خبره منو د هر چا خو صرف په کې یو شرط دی شرط څه دی چې خبره د دلایلو پر رڼا کې به منو چې چا سره دلیل نه وي د ادب او احترام سره خبره پرېږدو
ولا آمين البيت الحرام او بيزتي بنكوي دا قصد كونكو دا كوري زتوالا سكروان دي لك دا لا دا كوري عاد كده الله دا دي بيزتي بنكوي يبتغون فضلا من ربهم شتلب كيف للدا بخبل ورقان ورزا من دي داغ الله دا دي بيزتي بنكوي دا ملماني دا چا ملماني دا الله پا دي كي ما تفسي واقعي و بي ذكر كده وا او بي بي ذكر كم ايماني واقعي دا او ما سر دا واقعي بخبل الشخصي بي خشي وا او زيو پير حرم تتلو ممري له او بي او دسمات الروتم دا جماعتنا او کم زينة چي جور كده دي او د سماتي د پاره غي ته ورکوښو نه دیم چته لاله په چې لغې نه روخته مو واپس او د سمو کو چرده مو کو روخته نه ال تکسر خوشبو یې نه خرسيږي نو ډبه پرو ته پای کې بوتلې پرتی خوشبو نه وغه یو عربي یو سعودي وغه سعودي ماته ورسته پوسو کو هغه ته ناس خو هغه دې لري ناس او زه تاسو سوي موسم زما په ذهن کې داغه کسغه نقشه شتي د مخغه چې څومره خیس او نور الله غل ور کړو په مخ کې هغه سیرت نه سو ذکر او اسکار کولو او دا خلک راتلو بوتلې کولاواله ولګول بوتلې کولاواله ولګول نما دا سوچو کې چې دا کس دا غستی په پیسو دي د پاره یې خودي چې دا خلک لګي نو ثواب ملوي زبه مولګم به می سوچ کوم راشته پوښتو کو یی څه کیسه ده زه به شوره لم ته پوښ می وکړ څنګه خیر و خیرت ته الحمدلله مې ده اتر ته خو دی یو مې ده ته د سی خو دی چار سړی استعمالې کې نستا دی خرڅه وینې ده زما دی خرڅو مې واخ نشنا خرڅو لیست ده هغه داخله کې کولاوي ولګي کولاوي ولګي بیا غنوي نه بوتري کولاوي نو دوی ته وایا دا خود بار ملکون نراغلی دی دا خوشبینی یو خود دوی آل تا دیسی ندیلی دلی دیم چی بای دیسی وینی چی بس سوک پی سنوی نو بیا خوب تا نقصان دیو رسی نو دوی تا سوای نو بس حدیسی غلش و مسکش و بیا ما توی دوی تا سنی شو دا خود دا اللہ ملمانی دیوی و ازو تا نیشم ویلو دای جواب ویلی انهم ضیوف الرحمن کلا کلم و ازروش ازو تا ویم خوی بیا ویم که اللہ را توی چی پلانی ها ستا کور ته چې میلمه راشي هغه به یې درسره نه منع کوه زما خواته میلمانه راغلي تا د خپلو عطرو دی او ډبې نه منع کول بس بیا غلی شم بیا چې د الله د میلمنو قدر به کوو ځکه چې دا خو راغلي په الله پسې دي هغه ملکونه یې خپل پرېښوی دي نو که دې ملک ته راشي او زه دلته اوسېږم او د دې زی یم او زما نه چې ته یو خوشبو یو عطر یو ډبې ولګي نو څه چې کوشو د الله میلمستیا خو به کوو دا اللہ دا ملمنو ملمستیا خوبا کو او دا اللہ دا ملمنو قدر خوبا کو سبحان اللہ پا دی حرس کیا غدر خوشا لاؤ بیوتا با میں سنگ جو گزار بگی کی شکرو نویستو سب او دا خود دی عرب و عدد پرون منگ دیو عربی سر ملاو شو تراؤنا بعد خانو کار سنگ دی نا اغد داویل غختو چی لکا کار کمزور ہے خود آغین مخ کے یو قائدہ و یو قانون بیان کو مات قانون دارے ماتے دو وی شیخ اولنی خبر خدا دا چی پاولکی و پاخرکی شکر و حمد طول دا اللہ دے ہوئی بید آغین با دیوی کار لک کمزور ہے خوال قانون بیان کو چی شکر پاولکی و پاخرکی دا چا دے دا اللہ دے بیائی دووی وی کار لک کمزور ہے شیوے دے دا دی عرب و دی خادت چیدی پا ہر حال کی شکر ہو باس اللہ دا صفت پا من کی پیدا کی ندلتا اللہ ہوئی چیزا ما کور تا سوک روانی دا غوی با عزت کوئی دا غوی با قدر کوئی دا غوی با احترام کوئی وَإِذَا حَلَلْتُمْ فَاسْطَادُوا او کل چی اوزی تاسو دا احرامنا نخکار کوئی خکار کوئی یعنی مطلع چی خکار کولو سدے اجازت تے
ولا يجرمنكم شنآن قوم او تیز دین کی تاسو لرا دشمنی دی قوم ان صدوكم عن المسجد الحرام پدی وجه چاوی من کړي وی تاسو د مسجد حرام نه ان تعتدو چې د حد نه تیر شي سبخ کول دین دی دومره مزیدار دین چې تری دلې دومره عدل او انصاف والا الله وی دوی راولګي د مشرکان تاسو من کړي د سنه د مسجد حرام نه د الله د کور نه من کړي خو دې سینه چې د دې دشمنی د لاسه غوسه خو ته ډیره ده نو دې سینه چې ته عدل پرې دی انصاف پکوي سید هغه ظلم زیاته کړی دی خو دا سینه چې د هغې په جواب کې تاسو عدل او انصاف پرې دی عدل او انصاف بکوي مخکې به راشي آیت على الا تعدلوا اعدلوا عدل بکوي وتعاونوا على البر والتقوى او مرسته کوي د یو بل سره په نیکۍ او په تقوا کې ولا تعاونوا على الاثم والعدوان او مرسته م کوي د یو بل سره په ګنا او په ظلم کې دا ګور عام قانون دی بشریت کې چې کلم یو کار د ګنای او ستا پلار ته وایي چې وی کنه وای کی مور دې ته وایي خزه دې ته وایي ملګری ته وایي الله وایي نه ګنا او ظلم کې به مرسته دا به نه کوي واتقوا الله او ارجيد لنا ان الله شديد العقاب يقينا الله سخت عذاب والدي حرمت عليكم حرام كري شويد بتاسو باندي الميتة مردارا والدم وينا ولحم الخنزير وخاد خنزير وما أهل لغير الله به او هغه چې اواز پې اوچت کړی شي د غیر الله د نزدیکت دپاره ده خدام سره مخکې تېر شوي که نه وي په کوم صورت کې سورت البقره کې نو تفسیر هلته واورئ والمنخنقا او هغه حیوان چې په مرۍ زور کړی شي یا پانسی کړی شي والموقوذا اوغتي وتكوليشي والمتردية اوغتي راوليجي والنطيحة وبخكر وهليشوي وما أكل السبع اوغتي خوللي درند زناور إلا ما ذكيتم مقر اغتي على لكيتاسو اطول حرامتي يوغت سارويدتي پنسی ورکړی شو نو دې څه شو مردار دی دویم ګټ تیر واغستو اوسپن راوسه سره ولا وټکو وټکو سایتی وېستو دا سری حرام دی دریم د اوچت زینه را گزار کو هغه نه سوتو دا حرام دی پخکر وهلې شوی بل ساروی دلاسه یا ګاډی وو پلار باندې تیرېدل سره یو ګاډي وو بل شي راواچو او داسې شو مړ شو نو دا ټول حرام دي الا چې دې ولګېدو زخمی شو سب کیو ته بچاړه راخ کو دا نو به سړي بیا حلال دي وما ذبح على النصب او هغه چې حلال کړی شوی د بوتانو د پاره دا حرام دي وان تستقسموا بالازلام او حرام دي دا چې تاسو تقسیم معلوموي په غشو سره د کارونو ګو تقسیم یا قسمت معلوموي په غشو باندې تقسیم معلومول دي شو چې یو اوخه به حلال کړه او هغه کې به څو کسان پیسې اچي لس کسان بیا به په غشو باندې برخې ولیکلې دوه پینزا یوا نیما هیس دا بولی او هر سوی وغش اگر او چطو چطو تبیتو دا جیس نبس تبیتو دا جیس نبس
يا برغش روت مكة وببنت خالي بروت وسبيوك ذلكم فسق دا كارون طول دنا فرماني دي اليوم يئس الذين كفروا من دينكم ننورز ناوميد شل كافران استاسود ديننا فلا تخشوهم واخشون بس ميري قيد دوينا ويري قيد زمانا اليوم أكملت لكم دينكم ننورز بورك ما استاسو باني دين استاسو واتممت عليكم نعمتي أو بورك ما بتاسو بان دي نعمة خبل مسألة ما كتير شو دين سري دين كامل لي ورضيت لكم الإسلام دينا او غرکړې ما استاسو د بار اسلام دین فمن اضطر فی مخمصه وسوک چې مجبور شو بسخت لوګه کې غیر متجانف الاثم نو کګی دن کې ګناتا شروط مخ کې بین شی دی بسوره توبه کې ناغزه بیا وره فإن الله غفور رحيم نيقينا الله بخون كي رحم كون كي دي حديث الشريرة درس اختتام تورسلو إن شاء الله سبابا مخكي جيكا محكام دي بدي سورت كي أو تفصيلي أحكام بإن شاء الله بدي سورت كي رجاء الله سبحانه وتعالى من قبوك بقرآن وحديث ماني الله سبحانه وتعالى بدي مبارك ماشي بهم من الخصوصي رحمك هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.